بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم اخ په خیر. نن چهارشنبه د چنګاخې سرطان لمړی او د جمعې شې 28 نیټه ده. تاسو شاد او تاسو د لاس بجو خبري ټولو ګوري. په دې خبري ټولو کې مو د واسمې نړۍ له مهمو مسایلو خبرو په سر کې تر نن ورځې د سومم خبرو سره سیمه د ژغورنې ډلې رسیدلې. خوست او پکتیکا کې زلزلې نږدې 400 کسان مړه او ټپیان کړي دي. سیلابونو هم خلکو ته ځاني او مالي زیانونه اړولي. د هېواد 15 ولایتونو کې زرګونه جریبه او کورونه ویجاړ شوي. او چین او تایوان ترمنځ نندرۍ د زیاتېدو په حال کې دي. اوس هم خراغلاس بشپړ خبرونه تازه اوس احمد صاحب. د هېواد په شمیر ولایتونو کې د ورښتونو، سیلابونو او زلزلې له امله سلګونه کسان مړه او ټپیان شوي دي. د کابل، بدخشان، کندز، کندهار، ننګرهار، بامیان، غزنی او پنجشیر په ګډون 15 ولایتونو کې سیلابونو خلکو ته د سر زیان سربیره درانه مالي زیانونه هم اړولي دي. طبي پیښو ته چمتوول وزارت یوازې په سیلابونو کې د لسو تنو مړینه او د دوو نورو د ټپي کېدل مني او وایي چې له 1500 زیات کورونه ویجاړ شوي هم دي. طبي پیښو ته د چمتوول وزارت وایي چې سیلاب او زلزله ځپلو سیمو ته مرستې او ژغورونکې ډلې رسېدلې دي. یاد وزارت وایي په سیلابونو کې لس هېوادوال شهیدان شوي دي، دوه تنه ټپیان دي او زرګونه جریبه کرنیزه ځمکه ویجاړ شوې ده. تېره شپه په خوست او پکتیکا کې د زلزلې له کبله 300 زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. طبي پیښو ته د چمتووالي وزارت وایي خوست او پکتیکا کې نږدې 400 کسان مړه او ټپیان شوي دي. پراسیل وزیر محمد نسیم مقانی شمشاد وویل چې په پکتیکا کې 100 تنه شهیدان او 250 تنه ټپیان شوي دي چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي. حقانی ویل په خوست ولایت کې هم زلزلې ګڼ کورونه نړولي، 15 تنه شهیدان او لسګونه نور ټپیان شوي دي. د تېرې شپې زلزلې مرکز چې خوست ولایت ښودل شوی د خوست په سپیره او د پکتیکا په ګیان او ارګون ولسوالیو کې لسګونه بابه کورونه نړولي دي. طبي پیښو ته د چمتووالي وزارت وایي چې سیمو ته د ژغورنې ډلې رسېدلې او هوایي ځواک ګڼ ټپیان روغتونونو ته انتقال کړي دي. پاکستانی پولیسو په اسلام آباد کې یو شمېر افغان پناه غوښتونکي وهلې ډبولې دي. پولیسو هغه افغان کډوال چې د ملګرو ملتونو د کډوال ادارې مخې ته د اعتراض په ډول راټول شوي وو وهلي او له سیمې نه یې په زور ویستلي دي. لاریونوال وایي په سوله ییز ډول یې احتجاج کوه خو پولیسو اجازه ورنه کړه او مرګونې یې ګذرنې پرې کړي دي. بلخوا پولیسو ویلي اعتراض کوونکي هغه سیمې ته داخل شوي وو چې احتجاج پکې بند دی. دغه افغان پناه غوښتونکي وایي له تېرو څلورو ورځو را په دې خوا اسلام آباد کې مثبت میشت دي. څلورو میاشت را په دې خوا اسلام آباد کې میشت دي او تر اوسه یې سرنوشت نه دی معلوم. د افغانستان واکمنی اوس په بشپړه توګه د افغانانو په لاس کې ده. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی له بهره د رسنیو شویو شخصیتونو سره په لیدنه کې ویلي چې افغانستان اوس د افغانانو لخوا اداره کیږي او دلته هیڅ وسله واله بهرنۍ وګړي نشته ده. امیر خان متقی ویلي د تیرو څلورو لسیزو جګړو افغانان ډېر وځورول خو په وینا یې اوس داسې وخت راغلی چې په ټولو هېواد کې امنیت او خلک هرې سیمې ته سفرونه کولی شي. هغه له بهره رسنیو شویو شخصیتونو ته په خطاب کې ویل چې د ویاړ ځای دی چې د بهرنیانو له غوښتنې پرته جرګې کېږي او افغانان یو بل سره کښېني. په افغانستان کې الحمدلله واکمني د افغانانو په لاس کې ده. یو خارجي په ټول افغانستان کې مسلحه واکمن نشته. دا د افغانانو لپاره لوی افتخار ده. پردیو فرمایشات دلته نه پلي کېږي، دا لوی افتخار ده. او اقتصاد هم څوکه څوکه په خپلو پښو درېږي، دا لوی افتخار ده. د سوال خلاص شو. ازبکستان د افغانستان په تړاو د یوې ناستې کوربتوب کوي. په دې ناسته کې به د سیمه نړۍ استازي د افغانستان په اقتصادي او سیاسي وضعیت خبرې وکړي. طالبانو ته هم په ناسته کې د ګډون بلنه ورکړل شوې خو کارپان وایي چې تر هغې چې اسلامي امارات په رسمیت وپېژندل شي دا ډول ناستې ګټه نه لري. تاشکان تیارې نیولې چې په راتلونکو څو اونۍ کې د افغانستان په تړاو د یوې نړیوالې ناستې کوربتوب وکړي. ازبکستان هڅه کوي خپل اقتصادي بازار د افغانستان له لارې تقویه کړي او هغه سیمه ییزې پروژې عملي کړي چې د افغانستان له لارې دوی له جنوبي آسیا او اروپا سره نښلولی شي. ټاپي کاسازر، ریل پټۍ، ترانسپورټ او نوري فایبر هغه لوی پروژې دي چې ازبکستان یې د عملي کېدو لپاره هلې ځلې کوي. کارپوهان وایي تېرو ناستو کومه پایله نه درلوده او تر څو چې نوی حکومت په رسمیت ونه پېژندل شي د دې ناستو مثبتو پایلو ته انتظار بې ګټې دی.
این کنفرانس ها هیچ وقت تأثیر گذاری در رابطه با افغانستان نداشته و نداره. اصطلاح روس هاست، اصطلاح روسی هست که میگن نو دل ششتو. خب کنفرانس هایی که قبلا شما دایر کردین چی نتیجه داشت؟ و این کنفرانس ها چی نتیجه خواهد داشت؟ آیا شما نتیجه کنفرانس های خود به مردم افغانستان گفته میتونین؟ این مثل کارهای طفلانه است که یک طفل انجام میده و والدینی بری میگه خب بعدا چه کار میشه؟ کابل ور مورز د ازبکستان د پلاوی کوربه و دواړو خواو په دواړو خیزو اړیکو پیاوړتیا سوداګری او اقتصاد خبرې وکړي. ازبکستان د مرکزی آسیا او له هغو هیوادونو دی چې اسلامي امارت سره تر ټولو ښې اړیکې لري. ازبکستان د خپلو سوداګریزو توکو لپاره ښه بازار افغانستان ګڼي او هڅه کوي د روان وضعیت څخه د ګټې اخیستنې لپاره سیمه کې د افغانستان په اړه د هیوادونو یوه همغږي رامنځته کړي. ازبکستان کې جوړیدونکې غونډه ډېره مهمه ده، په دې کې ځینې مهم مسایل کېدای شي هغه حل سي. یو پکې د سیمې د اتصال مسله ده، دویمې د سیمې ځینې اندېښنې د امنیتي د هغو لپاره ځوابونه ترلاسه کول، او درېیم د امارت له مشرانو سره د سیمې د همغږۍ او د سیمې د یو غږ راپورته کېدلو مسله ده، چې ځینې ګټې د امارت په سیمه کې او ځینې د سیمې ګټې په د افغانستان په اړه د افغانستان د جغرافیې او د امارت په راتګ سره د طالبانو چارواکو سره په هغه باندې بحثونه وشي. دغسې غونډې د افغانستان په ګاونډ کې اهمیت ډېر زیات لري په اقتصادي لحاظ، سیاسي لحاظ، او دارنګه په نړیوال سیاست کې. اسلامی امارت پلاوی ته هم د ازبکستان پر اتون کې ناشته کې د ګډون بلنه ورکړ شوې. د بهرنی چارو وزارت وای د متقی په مشرۍ به یو پلاوی په دینړیوال کانفرنس کې ګډون وکړي. طالبان خپل بهرنی سیاست تر ډیر اقتصاد محور کړی دی. وخت را رسیدلې چې په نړۍ او سیمه کې لراتلونکو تغیرات سره ځان عیار کړو او ترې مثبت استفاده وکړو. دغه راز منطقي سب چمتووالی څرګند کړ چې د تجارت وزارت په سرپرستۍ کې افغان هیات ازبکستان ته سفر وکړي تر څو له ازبکستان هیواد سره تجارت پیاوړی کړو او وکولای شو چې اقتصادي خودکفایي رامنځته شي. د ازبکستان له ناستې مخکې تاجکستان هم د افغانستان په تړاو د یو سیمه ییز کانفرنس کوربه و چې هلته د افغانستان نړخه سیمې ته د احتمالي ګواښونو پر سر خبرې وشوې. دغه هیوادونو په یو اعلامیه کې وویل چې افغانستان کې به د لاسوهنې سیاست نه پالي. د هیواد په شمال ننګرهار او په کابل کې روسي بریدونه افغانان اندېښمن کړي دي. په جوماتونو کابل کې د سکانو پر مابعد خونړي برید خلک ویرولي او د هیواد راتلونکي په تړاو اندېښمن دي. که څه هم اسلامي امارات په ټول هیواد کې د امنیت خوندیتوب ډاډ ورکوي، خو تحلیل کوونکي وایي چې د بریدونو مخنیوي لپاره باید د کشفي او امنیتي ارګانونو په ظرفیت لوړولو کار وشي. څو ورځې وړاندې په کابل کې د افغان سیکانو پر مرکز او تیره ورځ د ننګرهار په شینوارو لوی ولسوالۍ کې د ملکي وګړو پر موټر برید بیا خلک اندېښمن کړي. عام افغانان چې فقر او بېروزګارۍ ژوند سخت کړی، وروستیو بریدونو ډارولي چې ګواکې ژوند یې مسؤول نه دی. مسؤولین بیا وایي په ټول هېواد د اسلامي امارت له حاکمیت سره سره هڅه روانه ده تر څو د دغه ډول پیښو مخنیوی وکړي. نه، په دې اړه باندې جدي اندېښنه شتون نه لري. اسلامي امارت د هېواد پر ټولو نقاطو باندې بشپړ کنټرول لري. البته ځینې وړې وړې پېښې په ځینو ځایونو کې د رامنځته کېږي، دا هغه څه دي چې په هغو هېوادونو کې چې سلګونه کاله د دیموکراسي تجربه کوي او پیش رفته نظامونه لري، هلته داسې پېښې کله ناکله کېږي. اسلامي امارت بیا هم په هغو کمو امکاناتو سره د ټول هېواد امنیت نیولی، او هغه عناصر هغه کسان چې د هېوادوالو د امنیت د اخلال هڅه کوي هغه یا کړي هغه نیول شوي دي او قانون منګولو ته سپارل شوي یا له منځه وړل شوي، او که څوک بیا هم تحرک کوي او په دې ناوړه اعمالو لاس پورې کوي، هم د اسلامي امارت د کشفي او استخباراتي ارګانونو له لورې څخه حتماً تعقیبیږي او مخه نیول کیږي. پوخانی پوځیان ټینګار لري چې اسلامي امارت د خونړۍ او پیچلو بریدونو د مخنیوي لپاره د کشفي او استخباراتي ادارو په ظرفیت لوړونه کار وکړي. افغان مکه سے بیا نامیه او جنگونه شروع کیږي په افغانستان کې، او افغانستان امارت اسلامي د سوال لاندې راولي. امیدوارم چې د خپل د کشفي ارګانونو تشکیلات زیات کړي او مسلکي کسان ورزوي او مسلکي کسان د جذب کړي. مرستیال ویان بلال کریمی هم په پوځي برخو کې د کشپې استخباراتي ادارو د لا جدي فعالیت خبره کوي او وایي د وروستیو بریدونو د عاملینو نیولو هڅې روانې دي او د زیاتو پیښو مخنیوی یې کړی دی. الحمدلله د اسلامي امارت استخباراتي او کشفي برخه ښه روانه ده او موږ مطمئن یو. هغه په دې یو انګېزې له مخې څخه د یو
تعهد لمخې څخه د هیوادوالو خدمت کوي د اسلامي امارت د اسلامي نظام د تحفظ لپاره وي کار کوي او د اسلامي امارت اصولي دریځ او موقف هم دا ده چې اخلالګرو ته چاته چې د هیواد امنیت اخلالوي په هیڅ وجه اجازه نشته چې تحرک رامنځته کړي. تیرو دوو میاشتو کې په کابل، کندوز، بلخ، ننګرهار او په کابل کې د سیکانو پر مابعد خونړۍ بریدونه هغه پیښې دي چې عام افغانان یې د امنیتي وضعیت او د هیواد راتلونکي په تړاو اندېښمن کړي دي، خو اسلامي امارت ډر ښیي چې د وروستیو بریدونو عاملین به پیدا او سخت مجازات کړي. په دې وروستیو کې د ملګرو ملتونو له لورې د اسلامي امارات پر یو شمېر چارواکو باندې بندیزونه لګېدلي دي او دوی نشي کولی چې خپل سفرونو ته ادامه ورکړي. تر دې پخوا هم پر دغو چارواکو باندې بندیزونه لګول شوي ول، بیا د یو مودې لپاره دا د سفرونو بندیز تمدید شوی و او دوی کولی شي چې سفر کړي. وروسته له دې نه یو ځل بیا دغه د سفر بندیزونه تمدید شوي دي. دا چې موخې څه کېدلی شي، په کوم اساس باندې دغه بندیزونه وضع کېږي، پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د چارو شنونکي ښاغلی محمد حسن حقیر دی. سلامونه حقیر صاحب، سره مو په خیر غلبست. حقیر صاحب، پاس له دې ځای پیلوو چې د اسلامي امارات په شمېر چارواکو باندې دغه بندیزونه د څه لپاره دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ظاهرا خو د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا د بندیزونو د برخې چارواکي وایي چې ګویا دغه دوه کسان چې اوس د تعدیراتو د ممنوعیت د معافیت نه بیرته یوستن شوي دي، دغه کسان دي چې د نجونو د زده کړې په وړاندې خنډونه رامنځته کوي، ستونزې رامنځته کوي. دوی نه غواړي چې د نجونو په وړاندې د ښوونځیو دروازې پرانیستل شي، چې په دوی کې د مړو زده کړو وزیر شیخ صاحب عبدالباقي حقانی او د معارف د وزارت معین سید احمد شهید خان دوی نوي تعزیرات پیښې دي. دا تعزیرات اوسني نه دي، دا تعزیرات د طالبانو په مشرانو باندې تقریبا په یو سمه پنځه دېرش کسانو باندې ډېر پخواني دي. او د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د تعزیراتو د برخې کسانو داسې ښکاري کې ویده شوي، په دې کې ډېر کسان دغسې دي چې هغه مړه شوي دي، خو اوس هم نومونه پکې شته دي. داسې کسان شته دي چې هغوی د نړۍ هر ګوټ ته سفرونه کوي، شو کړي هم دي، خو د دې په منځ کې اوس هم شته دي. یعنې دا یو نمایشي او سبمک اقدام ده، ډېر اغېز لرونکی نه ده. که خبره دا وي چې ګویا په دوی په دې خاطر د دې کسانو نومونه یا د دوی دغه تعزیراتو د دوام ورکړی ده چې ګویا دوی د نجونو په وړاندې د ښوونځیو دروازې بندې کړي دي. او دا خو دغه تنه دوه دوه کسان نه دي چې دا کار کړی دی، که امارت دا کار کوي، خو دا د امارت په انګلیسي ده، د یو سیستم د اړخه دا کار شوی دی. اوس هم د امارت چاره کوي چې موږ نه غواړو چې په نجونو باندې د زده کړو بهیر ودروو، او دوی په کاراتو دا خبره کړې ده چې دا یو تخنیکي ستونزه ده هواره به شي. او که فرضاً دا تخنیکي ستونزه نه وي، په انګلیسي وي نظر وي، خو د غونډې امارت د مشرانو نظر ده، د دوو کسانو نظر خو نه ده. نو زما په باور باندې دغسې نمایشي ګامونه دا ستونزه هواروی نه شي. یعنې دغه کوم نمایشي هدف چې تاسو ورته اشاره درلودله چې دا د ملګرو ملتونو له لورې کېدلی شي، چې دوی یوازې د نمایش په کچه باندې دغه بندیزونه لګولی شي، که نه په هغه کچه چې اندېښنې دلته په کور دننه پیدا شوي دي، په هغه کچه دا د اندېښنې وړ کېدلی نه شي. لکه څنګه چې وړاندې تاسو ویلي، دوی سفرونه کړي دي، سفرونو ته ادامه ورکړې ده. دغه د ملګرو ملتونو کار یوازې د نمایش تر کچې پورې ده، او هغې ورخوا ته د عمل وړ نه شي کېدلی. ګورې، د امارت د چارواکو دپاره خو د اندېښنې وړ ځکه ده چې اوس چې د امارت او د دنیا ترمنځ د دوستۍ یوه نوې څپه رامنځته شوې وه، په قطر کې د امریکا او د طالبان ترمنځ یو نیم کال مذاکرات وشول، په دا بیا دغه توافقنامه د امریکا او طالبانو ترمنځ امضا شوه، بیا همدا توافقنامه د امنیت شورا تصویب کړه. یعنې طالبانو ته د نړۍ په کچه پرستیج ورکړ، حیثیت یې ورکړ ورته، او د همدې توافقنامې په نتیجه کې کابل مو سکوت وکړ، دوی کابل ته راننوتل، او د نړۍ سره د دوی افهام متفهم پیدا شوی و، د روسیې سره، چین سره، د افغانستان د ګاونډیانو سره، اندونیزیا، مالیزیا، دوبۍ، قطر ته، د سعودي، د چم ګاونډي هیوادونو سره د دوی راشه درشه، د دې توافقنامې او د همدې سیاسي پرستیج په نتیجه کې رامنځته شوی و.
او چې دی بد به تجربه ته خود کی گیدا ک نمشي هم وی ک پیاک سه هم وی معنی دا چې هغه د دوی په ضد باندې د دښمنۍ او د دوی په ضد باندې د جبهګری شروع وشوه معنی دا چې هغه د دوی د دوستی او روج بیرته زبان خواته نړه دوی اوس دی په جبه نه چې په د سیاسي پرمختګ په فکر کې شي دوی به په دفاعي وضعیت کې وي نو دا د دوی لپاره بده خبره ده ښه ډېره نه ده خو ګام نمایشي ځکه ده چې زه چې دا دواړه چارواکي پېژنم نه حقاني او نه شیدخیم دوی نه د امریکا او نه د سویس او نه د اروپا په بانکونو کې پیسې ډانر نري چې هغه دې بند شي منجمد دې شي نه دوی عبدالباقي حقاني د اوس په ترکیه کې ده د اوس چې د تجارت په خودي کې هغه په ترکیه کې ده او د دومره پیسې ورسره نشته چې د پخواني چارواکو غوندې د سیر او سیاحت دپاره د اروپا او بیا هم د سویس او د اروپا او د امریکا او په سیاحت باندې ووځي نو دومره توزګر دومره امکانات شته ورسره او د تجارت دریمه برخه دا ده چې د نړۍ په دې باندې نظامي توکي خرڅوي نه شي اوس د باقي حقاني شهید خیم دوی چیرته د روسیې د چرنوبیلو بټۍ اخلي چې په دوی باندې نظامي توکي خرڅ نه شي نو اقدام نمایشي ده ډېر اغېزمنونکی نه ده خو نه د افغانانو دپاره ښه ده نه د نړۍ دپاره ښه ده نړۍ دپاره ځکه ښه نه ده چې دا ګامونه د طالبان په مشرانو باندې په تېر عبارت کې یعنې دېرش کاله پخوا هم دغسې تاثیرات ایښودل شوي وو خو د تاثیراتو سره سره دوی عمارت سقوط شو امریکا او د نړۍ پنځوس هیوادونه افغانستان ته راغلی دې کې شل کلنه جنګ وشو شل کلنه وړاندې طالبان د صفر په وضعیت کې وو او د نړۍ او د هغوی افغان ګوډاګیان دوی په اوج کې وو خو شل کلنه وروسته وضعیت داسې شو چې امریکا هم ووته ناټو هم ووته د دوی حشرګډې هم ووته د دوی ګوډاګیان مات شو وتښتېده طالبان د صفر نه اوج ته ورسېده قدرت ونی واک ته راورسېده دا تاثیرات وو د دې سره سره هم وو نو دې تاثیراتو د طالبانو د نظامي پرمختګ کومه مخه ونیوه هغه منفي تاثیر نه شي کولی خو منفي تاثیر دا ده چې د افغانستان اړیکې به د نړۍ سره خرابې وي او د دې د منفي تاثیر اغېز په عام افغانانو باندې ده په افغانستان کې به قحطي راځي قیمتي به راځي که نور تاثیرات واده کېږي د اقتصادي بندیزونه د هغې تاثیر په افغانانو باندې پر اغېزو باندې به موږ غږېږو چې په دغه دوره کې چې اسلامي امارات واکمني په لاس اخیستې ده څه تاثیرات او څه اغېز به پرې ولري تر دې وړاندې پر دوی باندې بندیزونه ولاخیست چې تاسو مورته اشاره درلودله په تېر کې په شمېر ډېر چارواکي دي چې لا هم د دوی د مشرتابه باندې بندیزونه شته دي او دا تر اوسه پورې رفع شوي نه دي څه د دې سبب ګرځي چې دغه بندیزونو ته ادامه ورکړي د دې پر ځای چې باید دغه تاثیرات ډېر راکم شي برعکس تاثیرات پر چارواکو باندې زیاتېږي ما درته وایم چې ظاهرا د دوی ادعا دا ده چې د امارت اکثره چارواکي د بشر حقوق نقضوي د نجونو په وړاندې د مکاتب درازي او د ښځو نجونو په وړاندې د کار او دفاتر درازي بندي کړي دي حجاب یې جبري کړی ده او بې ضرورت یې جبري کړی ده د دوی منطق دا ده چې په افغانستان کې په واک باندې انحصار ده یو پراخ بنسټه حکومت په افغانستان کې نشته دوی د افغان حکومت نه د دغه مواردو رفع غواړي هغه غواړي چې د نجونو په وړاندې د مکاتبو درازي پرانستل شي کار او دفاتر ته اجازه ورکړل شي ورته حجاب د دوی په نه باندې ځکه که د ملګرو ملتونو په سازمان کې خو د هر مذهب کسان شته یهودیان هم شته مسلمانان هم شته عیسویان هم شته بودایان هم شته هندوان هم شته هر څوک شته هغوی خو پوهېږي چې په اسلام کې د حجاب اندازه څومره ده هغوی په دې پوهېږي چې په اسلام کې د ښځو مخ د عورت نه ده د ښځې تر قدمونه او د ورغوي او د مړوند د عورت نه ده خو په دې پوهېږي په دې پوهېږي چې دا د طالبانو یو اضافي پیشنهاد دی اضافي غوښتنه ده نو هغوی ورته وایي چې دغه شیان نه د تاسو د دین سره په ټکر کې دي زموږ غوښتنې او نه د تاسو د آیین سره نه د فرهنګ سره نو دا د تاسې بې ضرورته او اضافي غوښتنې دي چې په ښځو باندې کړي دي دا مه کوئ ورته هغه ورته وایي چې په حکومت کې مو
د نور افکار او د نور سیمو او د مذاهب او د نور قومونو اتباعو ته ځای ورکوي. هغه ورته وایي چې داسې مه کوه چې د برېښنا انجینر دی، د برېښنا وزیر دی، د طالبانو دی وي، د مخابراتو دی وي، د فادامي دی وي، ډاکټر دی وي، انجینر دی دوی وي، آی ټي دی دوی کوي، او هر څه دی دوی کوي. دا نور افغانان آیا دوی په دې وطن کې د کار حق نه لري که څنګه؟ د هغوی وختونه دغه شی دی. دا چې طالبان د دوی دې وختونو ته ډېر اهمیت نه ورکوي، طبعا هغوی ورباندې د نمایشي تاثیرات ورباندې وزده کوي. نو بیا هم وایم چې دا کار د امارت دپاره یو سور زیګنان ده، یو سره نښه ده ورته چې په دې پوه شي چې دا یو آغاز ده، ممکن ده پراخه شي او داسې به هم نه وي چې ته نه. خو برعکس بیا محقیر صاحب، دغه کوم زیګنالونه چې ورکول کېږي یا د ملګرو ملتونو لور یا په نړیواله کچه دوی ته دغه اوژارونه ورکول کېږي، برعکس دلته سورته توجه نه کېږي. بلې کومې دا وې چې تاسو د نړیوالو لور ورته اشاره درلودله د همدغه بندیزونو په تړاو باندې، څومره دغه ادعاوې سمې دي کېدلی شي؟ رښتیا هم څومره بشر حقونه نقض شوي دي؟ د مکتبو بحث کې موږ تاسو ولرو تر ټولو لوی مسله کېدلی شي چې خنډ ورک شوی دی. ولې دغه مسایل چې ته په کور دننه حل کولې ورته د حل لار پیدا کول ډېر اسانه تمامېدلی شي، قصدن دغه مسایل ته موږ نور هم لمن ورکوو او خنډ په مقابل کې واقع کېږو، هغه څه چې بېرته بیا په نړیواله کچه باندې په افغانانو باندې بندیزونه لګېږي، دغه بندیزونه ممکن په عام افغانانو باندې اغېز ولري. ګورې دا خبره په کراتو ما هم په رادیو هم په تلویزیونونو کې کړې ده، هم په نورو مکنو تحریري کتبي مواقعو کې ما دا خبره په کراتو کړې ده. او زه د فقه د یو شاګرد په توګه، زه د شرعي علومو د شاګرد په توګه باندې ما د ښځو په حقوقو باندې پنځه کتابه نکلو چاپ شوي دي، او داسې نه دي چې ما د ځانه په کې کوم خبره کړې وي. ټول مې د دیني علماو نظریات راخیستي دي، د معتبرو مراجعو په کې استفاده کړې ده. هېڅ چېرې دا خبره دا موضوع نه شته چې د ښځو مخ د عورت وي، نه د سیرت په کتابونو کې شته، نه د صحابه په وخت کې د دې کومه نمونه شته. دغه اسانه خبره دا ده چې موږ په د حنفي فقه اتباع یو، موږ مقلدین یو، موږ مشاهدین یو. په حنفي فقه کې د برایق نه ونیسه تر قدوري پورې په دې غونډو کتابونو کې هېڅ چېرې دا نه شته چې د ښځې مخ باید پټ وي. په ټولو کې چې د ښځې مخ دا عورت نه ده، د منبه تشعر یا د یو خطو د شتګدو نه تر زنه نه دی پورې، د غوږ نرمې پورې او بند پورې، پښې تر قدمونو پورې دا عورت نه ده. په مخ په منزل کې باید دا بربند وي، په د حج په وخت باید دا بربند وي، جبري ده چې باید بربند وي. که ښځه په حج کې مخ پټ کړي دم ورباندې نظمېږي، که ناس پټ کړي هغه د حج مناسب ته نور بحث سره نه اوږد نه شي. د په قضا کې که قضیه وي او که محکومه وي که حاکمه وي، یا که دا قضیه وي او که دا د قضیې په وړاندې دغه ته وړاندې کېږي، محاکمې ته وړاندې کېږي، باید د دې مخ جبري ده چې باید موث وي. د نکاح په وخت کې، د شهادت په وخت کې، دا هغه چې جبري ده ورباندې، نورو وختو کې خو اختیاري ده. نو دا موضوع ده، د ښځو زده کړه دا فرض عین ده. زه د بیا هم زه دا دونه کوم شیخ یم، شیخ نه یم خو د شیخانو شاګرد یم. په دوه مسترۍ مې په شریعتو کې اخیستي دي، په مدینه کې مې زده کړې دي، په دیوبند کې مې زده کړې دي، په پاکستان کې مې زده کړې دي. دونه کوم خو یو څه مې اورېدنې دي د دیني د فقه نه. هېڅ چېرته هېڅ څوک دا ثابتولی نه شي چې د ښځو علم دا فرض نه ده. فرض ده، فرض عین ده، په دې وخت کې به فرض عین ده. دا هم نه چې ته نه د دیني علوم دینیم دي او صحي عصري علوم صحي په ځانګړې توګه طبه طبابت، همدغه د طالبان ډېر مشران زما دوستان دي، غیرت افغانیت پکې شته، همت پکې شته. دوی اکثره نه غواړي چې د دوی ښځې د دوی د کورنۍ سیاسر د نارینه ډاکټر ته ورشي. زه د دوی دوست یم، د یو افغان په توګه د دې کې پاتې شوی. ما نه اکثره معلومات غواړي چې یوه ښه تکړه ښځینه ډاکټر چیرته ده. ښه نو چې ښځینه ډاکټر غواړي او بیا وروسته ورباندې د مکتب دروازې بندوي، دا ډاکټران چیر جوړ شي؟ دا په بخنې سره د چرګوړو فابریکه نه ده چې د هغې ورته کېږي بیا بته ته ډاکټران د ماشین نه راووځي. او دا په همدې باندې کېږي چې ښوونځي ته ورشي، پوهنتون ته ورشي، پوهنځي ته ورشي. دا اوسنی اجماع کې
مرتبون په پام کې ونیول شي د فقه او غیات وي یا هغه کوم شیان چې په دین کې ډېر رتوب حق لري دغه د معاصر فقه یوه برخه ده په دې کې د هیڅ په نړۍ کې دا نشته ده چې د نجونو په وړاندې د مکتب درجه بندې شي بیا زه وایم چې دغه اسناد مقدر دین خطه نه په افغانستان کې نه ده او نه دا ده چې دغه شپږ میاشتې یا اته میاشتې مخکې اره پیدا شوی دی د دې خو یو نیم زر کلونه کېږي چې قرآن راغلی ده د هجري قمري اوس څوارمسمرتب کلونه شروع کېږي تقریبا یو نیم زر کلونه په پوره کېدو باندې دي د نړۍ په نړۍ کې 215 شپږ هیواد دي داسې هیواد په کې نهشته چې مسلمان په کې نه وي په د نړۍ کې شپېته هیواد ته نهیې سنمي دي سعودي د سعودي چم ګاون هیوادونه چې هغه د اسلام د نشأت ځایونه دي په هغې ځای کې د نجونو مکاتب شته دي په مدینه کې شته په مکه معظمه کې شته همدغه د حرات د غار زه هشته خدای په دې هج دغه څو وار ماته دغه فرصت برابر کړې ده د برکت راباندې کړې ده ما څو وار حج کړې ده د حرات د غار چې هغې کې د وحي پر راغلمه ده د همدې حرات د غار د غره بیخ د نجونو مکاتب شته دي په غه د غاره د ثور د غره په پغه چم گاون کې د نجونو مکاتب دي په خپل د حرم شې په شفا کې شته دي په وینتر کې ونه دي دقیقاً شته دغه سخت دریزه یي څومره د دې سبب کېدنه شي چې موږ تاسو ته په کوردنه په ځسی بهیر کې پرمختګ نه کړی په هغه چې باید زموږ روابط تاړي کې او نړۍ سره پراخ شوې د سیس کوم پرمختګ تر اوسه پورې نه دی لیدل شوی حال دا چې خپل اسلامي مراد به شاید ممکن ټینګارول لري چې څومره دوی پرمختګ کړی دی خو په ظاهر او په عمل کې دغه څه نه ښکاري څومره روانې چارې نور هم سختولی شي د اسلامي مراد چارواکو لپاره هغه کسان په ډیپلوماټیکو حادثو کې روان دي او درګردغه فعالیتونه ترسره کوي څومره دغه مسایل ورته ستونزمن کولی شي څومره منفي اغېز پر دغه برخه کې پرېښودلی شي جان یوه خبره به یې وکړو چې زه د هغه چا د قطر نه یم چې خدای مکړه د امارت ته سره دښمني لرم تقریبا دغه 19 کلن کېږي چې په رسنیو کې تنظونو کې راځم د امارت چارو کې مغون پېژني د دوی په اتهام باندې درې وارې امنیت پخواني امنیت بندي کړم د دوی په اتهام باندې وویشتم زخمي شوم غونډو ته تاسو بډې په خبره ده یعنې دا هغه څوک نه یم چې خدای نه خواسته د امارت په ځای تخریب کوم د یو دوست په توګه د هغه چا په توګه چې دغه ارمان دپاره مبارزه کړې د هغه چا په توګه چې دغه تیر مفسد فاسد غاصب مافیایي نظام د پردیو ګوډاګي نظام دا م نه غوښته او نه غواړو د دغه وخت دپاره م دعا کړې وه خو د امارت چارا کې به داسې کارونه کړي چې موږ په دعا پښیمانه کړي دا نه زه نه نور افغانه په خپله دعا باندې پښیمانه کړي او نه موږ ته موږ په منفي بافي باندې موږ متهم کړي د یو واقعیت په توګه به دوی چې دغه د طالبانو یا د امارت دغه وروستۍ مواقف یا دریدونو امارت ته ډېر سخت تاوان کړی ده شن کنه چې امارت نور کوشش وکړي هغه د توافقنامې د دوی د توافقنامې په وخت کې دې کې پرفتي جو او هغه وخت چې دوی د افغانستان نه وو ګوري که دوی سره د ونس ملاتړ نه وای د قوت نه وای دوی په نهه هغه سره کې غونه افغانستان نیولی نه شوای د معنه دا ده چې د تېر نظام نه افغانان ستړي وو او دوی ته غېږه خلاصه کړه د هغوی د افغانه په اوږو باندې کعبه ته راورسېدم هغه خو د دوی محبوبیت ډېر زیات و مینه ډېره وه په ونس کې په زړونو باندې حکومت کوو د بده مرغه د هر ورځ په تېرېدو سره د مینه کمیږي د ونګ سره مسافه ډېریږي د نړۍ سره مسافه ډېریږي او وجوهات ظاهرا دغه شیان دي چې ما هر څه ګوره ولس دوی لپاره غیږه پراخه کړل دوی ته په پراخه توګه باندې هر کله ویلي اوس ولې دغه ولس په مقابل کې دوی درېدلې دي دغه جفا فکر نه کوي چې د ولس په حق کې کوي انجن مکاتب ته نوځي خندغه ولس خندغه ټولنه څخه دغه انجن دي ولې باید دغه د غیږل خلاصه ولې لپاره چې دوی ورته لار خلاصه کړي د وخت ورته ور کړی دی دغه حقوق اوس د افغانانو نړیوال بیت غړي ملګری ملتونه باید دغه حقوق غواړي د بندیزونو او د محدودیتونو د فشارونو له کبله حقوق چې افغانان باید ورته خپل اسلامي امارت ورکړي نړیوال ترې غواړي ولې دغه تبعیض دغه چلند دغه بدګونی چلند له خپل افغانانو سره چې افغانان چې دوی ته غېږه خلاصه کړې ده خو د اندېښنې ځای دا ده د تاسف ځای دا ده د خوښنۍ ځای هم دا ده چې موږ وایو موږ مسلمانان دي په قرآن ایمان ده په حدیث باور ده او دا ادعا هم کوو چې اسلام یو پوره ضابطه حیات دین ده د ژوند په هر برخه باندې حاوي دین ده او د هر برخه پر احکام مري او دا دعوه هم کوو چې اسلام دا د نیکمرغۍ دین ده او واقعیت دا واقعیتونه دي خو د بده مرغه موږ د اسلام نه تېره چاړه جوړه کړې ده د هر څه په خېټې ورمنډو
د خفګان د چې افغانان خفه دي، دا چې مونږ خفه یو، دا چې تاسې خفه یو، دا چې نړۍ پرې خفه ده. خو دغه وجه ده چې د دې کارو دپاره هېڅ منطقي توجیه نشته. امارت د دې پر هیڅ منطقي توجه نشي وړاندې کوی. که هر څوک وایي چې تخنیکي ستونزه ده، دا څنګه تخنیکي ستونزه ده چې په نهه میاشتو کې نه ورېږي؟ دا په نهه میاشتو کې نړۍ اتوم بم جوړولی شي. موږ په نهه میاشتو کې دا نشو کولی چې ښځو ته پر یو حجاب معرفي کړو. بیا دغه حجاب د طالبانو د امر نه مخکې، حتی مغه د شر فساد په وخت کې د هغه وخت چې د بې حجابۍ دپاره به د نړۍ د خوند په مزګوني موږ نه ډنګره رانګنه کېدم، په هماغه وخت کې دوی نه توانېده چې افغانان بې حجابۍ کوي. اوس څه کوي؟ د زه د مسلمانو پښتون په توګه خدای مکړه که په دې کو د خپلو ښځو باندې فشار هم راوړم چې که خدای مکړه وی مژنمه چې تاسو بې حجابه ووځي یا مخ بربر مخ به بازار ته ووځي، زه په دې مطمئن یم چې زما مېرمن به خدای نه خواسته مرګ ومني، خدا نه مني چې بې حجابه دې باندې ووځي. نو دغسې یو ټولنه کې چې نه نوي اشاره نه نوي ښځې په طبیعي توګه حجاب اغوندي، ضرورت شته دومره شدت دپاره. یا په دغسې ځای کې چې هېڅ دیني نصوص داسې نشته چې د ښځو په وړاندې د مکاتبو درجه بندي کې، بیا ضرورت شی ده چې دا درجه بندي شوي دي. ځان ته هم څوک جوړه کړې ده، افغانستان ته جوړه کړې ده، افغان نړۍ ته جوړه کړې ده. اوس ما دا خبره په کراتو باندې کړې ده. ظاهراً مسجد، مدرسې، قرآن او هغه څو چې د دغه دریز ګټونکي دي چې د عمارت چارواکي دي، دوی د نجونو په وړاندې د مکتبه درجې بندې کړي دي. خو عیسویان، یهودیان، کنیسا، د ملګرو ملتونو د سازمان غړي، دوی کوشش کوي چې دا دروازې پرانیستل شي. زه مطمئن یم دا کار به کېږي. یوه ورځ نه، یوه ورځ به دا د نجونو په وړاندې د مکاتبو دروازې پرانیستل کېږي. ځکه دا اوس په دې اوس وخت کې دا پیړۍ هغه پیړۍ نه ده چې نجونې د پیپټې په چپ پاتې شي، یا نجونې نه نارینه دي په چپ پاتې شي. خو دا نجونې خو هم د نارینه وو یا د کورنۍ غړي دي، دوی په چپ پاتې شي. دا به کار به کېږي. یو وخت به ډېر زر به دا دروازې یا تاوان وه او کار هم د خوښه یې په زور باندې دا پرانیستل کېږي. بیا به دغه افغانان دا ته یې د یو افغان په توګه، مسلمان په توګه، ته به د طالبانو د مشرانو د احسانت مرهونه یې، که ته به د هغه چا چې د تا نه دفاع کړې ده چې هغه کنیسا ده، هغه سامعه ده، هغه عیسویان دي، هغه یهودیان دي، طبیعي خبره ده چې د هغوی به مرهونه یې. خدای مه کړه بیا جاهل ناپوهه کسانو ته به چې د دین نه پوره شنخ نه مري، هغه ته به دا بهانه په ګوتو ورشي چې ګویا واقعا اسلام چې ده د شاتګ دین ده او عیسویت او یهودیت د پرمختګ دین ده. اسلام د معارف سره دښمني کوي او یهودیت او عیسویت تر دفاع کوي. خو دا موږ دغه دین نه کوي. بله دقیقا، هغه هرڅه به دلته ځینې ګونګوسی داسې دي، داسې انګېرل کېږي چې ګواکې شته اتمن ځینې پردی کړی چې دغه کسانو ته دا ډول مشوره ورکوي چې ګواکې دلته په افغانستان کې باید تعلیمي برخه له پښو غورځول شي. کله چې ټولنه ناپوهه پاتې شي، هغه ټولنه ډېر زر له منځه تللی شي، په هغې ټولنه باندې هر ډول فشار منل کېدلی شي. رښتیا هم دغه بحثونه څومره حقیقت کېدلی شي چې دغه بهرنۍ کړۍ په دغو کسانو کې، بخصوص په لوړو زده کړو وزارت کې شته، چې هغوی دلته په افغانستان کې د افغانستان د ناپوهۍ، د افغانستان په تېرو پاتې کېدو لپاره دوی درګرده لګېد فعالیت کوي. ګورئ، دا ذهنیت که بهرنی او که کورنی، که دا ذهنیت د هر چا د خونه وي، دا ذهنیت د امارت په تاوان ده، د افغانستان په تاوان ده، د افغانانو په تاوان ده، که د هر چا د خونه وي. که چیرې خدای مکړه بهرنی وي، نو د امارت چارواکي باید په دې پوه شي چې دا خو د امارت په ریشه باندې په زوره تشوه هم دي. دا خو عمارت په زوره خپله پخې ځان ته ماتوي. زه زما برداشت دا ده چې دا ستونزه به واره شي، زه چې د چارواکو سره په تماس کړم، دا به دا ستونزه ممکن نه واره شي، زره واره شي. خو که اوږدېږي تر هر چا ډېر زیات عمارت دپاره ده. ځکه چې ګورې، هماغسې د فرانسې انقلاب څنګه رامنځته شو، هماغسې چې د عیسویان بره پاڅېده، ځکه چې د پادریانو به جنت خرڅاوه، جنت د دوی سره وو، د دوزخ واک د دوی سره وو، د نیکو امامو د دوی سره وو، د انساني ژوند هر کونج کې مداخله کوله، په انسانانو باندې د ژوند کډېره تنګه کړې وه. نو یو پر د فرانسې رنسانس راپیدا شو او دا خبره وکړه
وکړه چې هر دغه هر د کنیسه دغه روین سپادری دا د دویم دغه په کومو باندې وتړی یعنی یو مړ کوي دویم په کومو باندې ورته وتړی ورته د دغه خدای مه کړه داسې نه شي چې بیا د افغانانو استنه راتنګه شي یا د څنګه چې د مارا چارواکي ته ورته اشاره وکړه چې ممکن ځینې نور ورته دا فکر ورکړي ورته خو په افغانانو په منځ کې به نور نفوذ کوي راپاروي به یې داسې وخت به رامنځته شي چې بیا به د ولس او د حکومت تر منځ مسافه دومره راتنګه شي چې بیا به د زغم ور نه وي بیا د اوبو په سر به بیا تبرونو او کوتکونو به سر اخیستي وي نو د مارا چارواکو ته مشوره دا ده چې مه نړۍ ته دا بهانه ورکړو چې نور تجزیره در باندې کیږي بهر ته تګ نه منع کړي د افهام تفهیم دروازې بندې شي نور هم د انزوا او تجرید سره مخ شي خدای مه کړه دغه عمارت چې د سلګونو زرو شهیدانو په ارواو باندې حاکم شوی دی دا د منځه نړ شي دغه چانس چې په تاریخ کې لومړی وار ده چې یو سیاسي جرات د بګوتو وردی چې دویم وار حکومت نیسي هېڅ چیرې نشته ده تاسو څوک په مصر کې خوانانو سره څه وشو پاکستان کې څه وشو په نور نړۍ کې څه وشو د لومړی وار ده چې دوی ته دویم وار د حکومت چانس بګوتو وردی نو د دې نعمت شکرانه به داده شي خدای پاک د تعظیم سرخ کته شي او ومس په غې کې ونیو شي دا سمه ده چې فدایان وشو په دې ځای کې هغه قرباني ورکړ شي چې په نړۍ کې ساری نشته خو د دې قرباني چې کومه نتیجه رامنځته شوې ده د دې نتیجه په نړۍ کې ساره نشته ده هېڅ چېرې دغسې خپلواک حکومت چې د تورخم نه د تر حیرتانو پورې تورخم نه تر هراته پورې د نیمورو د تروخانه پر دې حکومت یو حاکمیت دی وي یو قومنده دی وي یو امیر دی وي او هېڅ ډول استناف دی پکې نه وي د تېرو حکومت غوندې سهامي شرکت دی نه وي دا د نه وي چې جرې ریف دی په سپیدار کې سوګر پورته کې غني دی په پار کې پورته کې دا خبر پکې نشته ده اتحاد پکې شته ده یو قومنده ده دا قوي حکومت ده نو په دوره دغه قوي حکومت کمزورې کوي نه په دوره د افغانانو سره د نړۍ سره د سیمې د حدودو سره ځان نه موجود کوي چې د دې جبرات به ډېر سخت ده بیا دا خبر بیا هم په دروسی کې کومه چې د خدای ما کړ بیا کوم تحلون راځي بیا بدا نه وي چې دغه فرد د تا د مخ نه به دا یوازې دغه خو کېږي ماسکه خو کېږي بیا به نه دا شمشاد وي نه به حقیر وي نه به تی نه به دغه اردوختونه وي بیا به هغه سې ویني توی شي هغه سې بېدیني به راشي چې به ورکړه که بانکاکو ته انګلنډ کې بیا هغه سې عیشو فحشي چې په دې کابل کې به راپیدا شي ډېر زیاته مننه ژوندی سي اقر سزا شي بسته راغلې مننه ژوندی سي د چهارشنبه کې ښاغلی محمد حسن اقر چې موږ سره بحث کړو سندمه تر دې وروسته د خبرونو دوام ستړم شه د خبرونو د مم تخرغ لاس اسلامي امارات هغه 15 تنه بریټانوي وګړي خوشي کړي چې شپږ میاشتې وړاندې نیول شوی وو دغه بریټانوي وګړي چې د افغانستان د نافذه قوانینو او د افغانانو د اناناتو ضد عملو په ترسره کې نیول شوی وو سیاسي شنونې کې د اسلامي امارات د دا ډول پریکړې د نړیوالو سره تعامل او ښه مناسبت لپاره اړینې ګڼي اسلامی امارت 15 تنه بریتانوی وګړي له شپږ میاشتنی بند وروسته خوشی کړل او د بریتانیا حکومت ته یې سپارلې دي مسؤلین وایي دغه 15 تنه بریتانوی وګړي د افغانستان د نافذه قوانینو او افغاني اناناتو د ضد کړنو ترسره کولو لامل نیولی وو او له بریتانیا حکومت سره د خبرو تفاهم وروسته یې خوشی کړی دي تیرو شپږ میاشتو راهیسې نږدې 15 تنه بریتانوی وګړي هلته د استخباراتي ارګانونو له لوري څخه د هیواد د نافذه قوانینو د نقص او د هیواد د کلتور سره په نقص کې هغه نیول شوی وو چې د بریتانوي چارواکو سره د مسلسلو مجالسو او تفاهماتو په نتیجه کې هغه خوشی سول خپل هیواد ته وسپارل سول او هغه هم ژمنه وکړه چې بیا به د افغانستان د نافذه قوانینو نقص نه کوي کریمی وای د افغانستان د کلتور او نافذه قوانینو پر وړاندې کې د ټولو هغه بهرنی ادب او هرکلې کوي چې د سیاحت او بشری فعالیتونو لپاره هی واد ترازی د امی امارتم ډاډ ورکوي او ټولو کسانو د سی هڅه کوي غواړي چې افغانستان ته په سیاحت راسي د فعالیتونو لپاره راسي د نافذه قوانینو پر وړاندې کې لارو تخلاص شنن کې د اسلامي امارت دا ډول کړنې د نړیوالو سره د غوره مناسبات او دوستانه فضا جوړولو لپاره اړینې ګڼي
او داسې نورې چارو په مورد کې دغه تعاملات یا دغه رفت آمد یا دغه ارتباط نیول مختلف هیوادونو سره کېدلی سي چې دغه یو سیاسي خط تشکیل کړي او دا کلک سي. باور دا ده چې دا ډول نرمه ښودلو سره به د نړۍ هیوادونه د اسلامي امارت په وړاندې په اوسني دریځ کې بدلون راولي. د اسلامي امارت داسې کړنې د ښه تعامل او د اخلاص یوه بېساري بېلګه ده چې د نړیوالو سره تعامل غواړي، اخلاص مندانه تعامل غواړي. خو اوس نړیوالو ته هم پکار دي چې لکه څنګه چې دوی د ډیپلوماټیکو اړیکو بابونه تړلي ساتلي دي، نو هغه بابونه باید دوی خلاص کړي. بل لور ته د بریتانیا د بهرنیو چارو ګامون ویلټ او پراختیا دفتر د اسلامي امارت لور د 15 بریتانویانو د خوشی کېدو هرکلی کړی او دغه کړنه یې ستایلې ده. په بازارونو کې د افغانۍ بانک نوټونو زړښت خلک او کاروباریان له ستونزو سره مخ کړي دي. شکایتونه دا ده چې د افغانستان بانک میلیونونه زړې افغانۍ سوځوي خو په هماغه اندازه نوې پیسې بازار ته نه وړاندې کوي. شنونکي وایي د ستونزې دایمي حل لپاره د راکړه ورکړه ډیجیټلي شي او هغه بانکونه چې باور پرې کېدای شي د پرمختللي سافټویرونو په جوړولو دې کار وکړي. په بازارونو کې د افغانۍ شلیدلو او زړو بانک نوټونو خلک له ستونزو سره مخ کړي. هټیوال شکایت کوي چې خلک دوی ته زړه بانک نوټونه ورکوي، خو لوی کاروباریان او بانکونه یې تر بیا نه اخلي. یعنی خلک واغلي خو پرې ډېر مشکل سره یعنی چې زړې اطراف ته چې بیشي بیخي اخلي نه، نو هغه دپاره مجبور چې موږ نوې پیسې ورته وکړو. نوې پیسې بیخي شته نه، ټولې زړې پیسې د خدای د زموږ دولت همت ورکړي او چې دا زړې پیسې ټولې کې او دا نوې پیسې راوړي. په واقعیت کې لکه څنګه چې په بازارونو کې خلق په تکلیف دي، د زړو افغاني سره تر دوی مرش په زیاته اندازه باندې د اثارو په مارکیټ کې زموږ صرافان هم په تکلیف دي. تنها په شاهزاده مارکیټ کې نه، د افغانستان په ټولو مارکیټونو څخه صرافان موږ ته شکایت کوي د زړو افغاني څخه او وایي چې افغاني بانک نوټونه ډیر زاړه سوي دي. نو خصوصا په دغو وختو کې خو په خواخو لسګونو شلګونو پنځوسي او اوس پنځدي هم ډیر زاړه سوي دي. زما تقاضا او هیله د افغانستان بانک څخه، د مالیه د وزارت څخه، دا په کل کې د افغانستان د اسلامي امارت څخه چې دغه موضوع ته جدي پاملرنه وکړي. د افغانستان بانک ډیره وخت میلیونونه زړې افغانۍ سوځوي، خو شکایتونه بیا دادي چې په هما غمره اندازه نوي بانک نوټونه بازار ته نه وړاندې کیږي او همدا لامل دی چې بازار کې زړه بانک نوټونه ډیر شوي دي. اقتصادي شنونکي په بازارونو کې د بانک نوټونو کمښت لوی ننګونه بولي او وایي تر هغې چې د پیسو فزیکي راکړه ورکړه ډیجیټلي نشي دغه ستونزه نشي حل کېدای. په افغانستان کې فزیکي افغانۍ استعمالي کې هر سړی په جیب کې افغانۍ لري، که سودا اخلي که کم اخلي که ډیره، که چیرته همدغه سیستم روان چې نورې پیسې چاپ نه شي همدا زړې چاپېږي، نو دا پیسې هم موږ د لاسه ورکړو. خو د دې لپاره زموږ امارت اسلامي باید د دې لپاره په مهم پلان باندې کار وکړي چې وکولی شي کریډت کارت هغه بانکونه چې هغه معتبر دي اعتبار یې ساتلی دی، دوی د دننه او سافټویرونو نه کار واخیستلی شي. موږ په افغانستان کې د نړۍ په شان د فزیکي پیسو نه دا کم شي استعمالولی او خصوصا د انټرنیټ د خوانه د استعمال وکړو، په دې کې تغییر راتللی شي. د سرچینو په حواله د افغانستان بانک د پیسو چاپولو لپاره کوم نوی تړون نه دی لاسلیک کړی او هغه افغانۍ چې په پولنډ هیواد کې چاپ شوي تر اوسه افغانستان ته نه دی انتقال شوي. اقتصادي شنونکي په دې اند دي چې افغانستان غوندې هیواد کې د فزیکي پیسو کموالی اقتصادي ستونزې راټوکوي. د دولت عمومي معاملات هم په داخلي پیسو باندې ډېره ډېره ترسره کیږي، نو کله چې په دوران کې پیسې کمې شي او دغه پیسې ونشکړی شي د ټولو خواو ضرورتونه رفع کړي، نو بیا دلته په اقتصاد کې یو حالت رامنځته کیږي چې هغه ته موږ کرنسی کرایسس وایو، چې دغه حالت بیا په ټول اقتصاد باندې بد تاثیر لري. موږ غوښتل چې د زړو بانک نوټونو د خلکو شکایتونو د نو چاپ شو افغانۍ او د افغانستان بانک خزانه کې د شته پیسو په تړاو د افغانستان بانک نظر هم ولرو، خو د پرله پسې اړیکو سره سره د افغانستان بانک ویان صابر مومن په دې اړه له موږ سره معلومات شریک نه کړل. د هلمند د سنگین ولسوالۍ د هغو سیمو اوسیدونکي کې د خپلو مالي او ځاني زیانونو غرامت غواړي چې د بهرنیو ځواکونو له لوري ورباندې هوایي بریدونه شوي دي. هلمند یو له هغو ولایتونو څخه دی چې تر نورو ولایتونو پکې جګړې زیاتې ویجاړې په میراث پرېښي دي او خلک یې له بد اقتصادي وضعیت سره مخ دي. سنگین هلمند هغه ولسوالۍ ده چې 15 کاله پکې دوامداره جګړه تېره شوې. اوس وخت یې خلک په بد اقتصادي حالت کې ژوند کوي ځکه جګړې ورڅخه زیات څه اخیستي. د دې ولسوالۍ د خلکو کورونه، باغونه، دوکانونه او د عاید لاسته راوړلو سرچینې په تیرو جګړو کې له منځه تللې
او اوسیدونکي د بهرنیو ځواکونو لوري بریدونو کې دا وخت زیانونو تاوان غواړي. د سنگین ولسوالۍ یو تن اوسیدونکی عبدالجبار او یو میرمن د خپلې ولسوالۍ حال داسې وایي. سنگین خلک ډیر په سخت حالت کې، ډیر د لوږې په حالت کې دي. دا کته دا خرابې وینې د زموږ سرایونه، زموږ باغونه، زموږ ولې، زموږ سنان دا ټول نړېدلې دي، ټول سره ګډ دي. سرای مې نړېدلې دي، تیاری به پرچولې دي، سامانې راته دواړه په یو ورځ شیدان کړې دي. یوه دانه را پات څو هغه مرګانې دی چې لا جوړ دي کله څه نه. د هلمند شمالي ولسوالۍ سنگین کې خلک د خپل اورانو کورونو د بیا ودانولو واس نه لري او په خبرې د خپل اولاد جوړي هم نشي موندلای. د کلی پر یو دیوال ناست کس عبدالستار راته هغه سیمې راخی چې د جګړو پر مهال ویجاړ یو زیانمنې شوې دي. دا خو نو بس داس بلډوزر په پسې او ګمان هم پر بدل بلډوزر په پسې و نړول ولي ولي نو عملیات ورالي. دا ولې چې عملیات دا خو نو بلاره تر دغه پر ولاره تر سره کلا پر ولاره تر غزا پر ولاره خو مقصد د دغه سې د پیچ سې دغه د چرخکانو دغه سې په دغه علاقه کې ډیر تلفات ورساوه. وخت اسلامي امارات رسیدو سره د هلمند د نور ولسوالیو ترڅنګ سنگین ولسوالۍ ته هم ځینو مؤسساتو مرستې رسولي. د هلمند کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو د ریاست رئیس وی د هلمند په سنگین ولسوالۍ کې تر دې دمه له 2000 زیات کورنۍ سره مرستې شوې. د هلمند ولایت په سنگین ولسوالۍ کې د اسلامي امارت د راتګ سره په سنگین ولسوالۍ کې تقریبا 2000 شپږ کورنۍ سره د کډوالو چارو ریاست په کومکونه سوي دي. نو هغه کورنۍ دي چې جنګ ځپلي بې ځای سیمې کورنۍ دي او په تیرو جنګو کې کورونا ځپلو نړیدلې وه. د سنگین سربیره د هلمند په نورو ولسوالیو کې هم د تیر دولت او طالبانو ترمنځ د جګړو له امله زیات زیانونه اوښتي دي چې پکې ملکي او دولتي تاسیسات هم له منځه تللي دي. په کندز کې تېرو جګړو او فقر زرګونه ځوانان له زده کړو محروم کړي دي. تازه د پوهنې ریاست له لورې په دې ولایت کې د سواد زده کړې مرکزونه فعال شوي دي او له زرو زیات کسانو ته پکې زده کړه ورکول کېږي. مسؤولین وایي چې په مرکز ولسوالۍ کې شاوخوا 100 تعلیمي مرکزونه پرانیستي او ځوانانو ته به پکې لیک او لاست ور زده کړي. سره له دې چې په کندوز کې شاوخوا 600 باب ښوونځي د زده کوونکو پر مخ خلاص دي، خو لا هم په دې ولایت کې داسې سیمې او خلک شته چې له زده کړو محروم پاتې شوي دي. دا په کندوز کې هغه میرمنې او هلکان دي چې د لوستو له کتار شاته پاتې دي او اوس غواړي چې خپلې زده کړې ترسره کړي. ښوونکي وایي د سواد زده کړې لومړني کورسونه د کندوز مرکز سربیره په لرې پرتو ولسوالیو کې هم پیل شوي، خو د امکاناتو کمښت یې درسي چارې ټکنۍ کړي دي. مشکلات کې داری میګونه مشکل مو قلم کتابچه است، کمبود قلم کتابچه داریم دیگه. علاقمندی شاګردان د ایجه بسیار زیاد است. ما در هر حاضری باید 25 شاگرد باشه، از ما 35 40 شاگرد است، از بس که علاقمندی زیاد داره. 25 نفرشان نامشان در حاضری است و دیگه نفر اما تو فری ما درس میدهیم دیگه. هر کدام از اینا تقاضای مواد میکنه. برای ما یک قلم کتابچه میتونیم، ما نمیتونیم یک قلم کتابچه رو برای 3 ماه گفتن پیش ببریم. برای این برای 15 روز ما که درس میدهیم تمام میشن. چی میخواین شما؟ اینا اینقدر بودجه هم ندارن که از خود یک قلم کتابچه بخوانن بخرن. البته دیگه اینا یه کورس سواد آموزی است. در ریاضی قرآن کریم 3 مضمون ما درس میدهیم. د پوهنې ریاست اړوند د سواد زده کړې مسؤل وایي روان کال یې تر اوسه 15 نوي بابه د سواد زده کړې کورسونه پرانیستي، خو د امکاناتو کمښت له ستونزو سره مخ کړي دي. شرط منفی هست، ما باید 50 نفر جذب کنیم و ما علاقمندان خیلی زیاد است. توی از 50 نفری ما 100 نفر از 120 نفر و 50 و 200 میشه. ما نمیتونیم نظر به مشکلات که از یک طرف کمبود خرطاسی باب از کتابچه قلم نیست که ما رو فرما بده ما به شاگردا بدیم. البته کتاب از نصاب درسی فعلا هیچ نداریم، که نه نصاب کتابای ما بعد داریم نه نصاب درسی فعلا جدید که در وزارت هست هنوز به دسترس ما قرار نگرفتم. د پوهنې رئیس بیا وایي تر 2000 زیاتو کسانو ته د سواد زده کړې مرکزونه پرانیستي او 500 تنه ښوونکي زده کړې ورکوي، خو که موسسات ورسره مرستې وکړي دغه بهیر به لا پراخ او چټک کړي. کندوز ولایت کې تقریبا د 2000 زیات شاګردان لرو د سواد موزه، او دغه شاګردان زمونږ په ولایت کې هم دي، په ولسوالیو کې هم دي، او د دې استادان تقریبا 500 کسان دي او دو دیر سی روزو کور دی او برخیمانده او ناس دی او مونگ خام خواهد زورت لرسی باید دیتا باید نوری موسی باید همکار موسی باید راست شی مسلمکاری و که
کندوز مرکز اول سوالیو کې شاو خواش پک سوابا به خونځي موجود دي او دروازې د زده کوونکو پر مخ پرانیست دي. د دغه خونځیو اکثریت سپنا نه لري او زده کوونکي ترشنه اسمان لاندې زده کړی کوي. عبد الله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. په ننګرهار کې د کنړ او کابل سندونو ته ورڅېرمه پراته خلک وایي چې هر کله دغه سندونه زرګونه جریبه کرنیزې ځمکې لاهو کوي. دغه سیند وروسته د خیوې، کامې، مومندرۍ او لالپورې ولسوالۍ اړوند په زرګونه جریبه زراعتي ځمکې او لسګونه بابه کورونه لاندې کړي دي. ځایي اوسیدونکي د سیند غاړو ته د استنادي دیوالونو جوړولو غوښتنه لري. دا سرشاره څپې د کونړ سیند چې د کابل او لغمان سیندونو وبې هم ملتیا کوي. د ننګرهار له خیوي، کامې، بي سودو، مومندري، بټیکوټ او لالپوري ولسوالیو نه دا تیرېدونکي وبې چې پاکستان ته بهیږي هر کال د یادو ولسوالیو سلګونه جریبه کرنیزې ځمکې له منځه وړي. د سیند پر ژۍ پراته ولسونه د خپلو ځمکو د ژغورنې لپاره پر مسؤلینو د سیند غاړو ته د استنادي دیوالونو د رغولو غږ کوي. خطر کې دي ورځي د آبادۍ او سندو زیب کې نشته دی پوه شو څوک په کې آبادي وکړي یا آبادي زړه وغواړي او چې دا زموږ ته دا دیوال ونیسي په خولی ونیسي زموږ هسې سیاسي سپي دي پوه شو زموږ هسې په سوال سپي دي که ووی او سا کال هلته کور جوړکړی وړی او هلته جوړکړی په وړی زموږ ته چې پوخ کار وشي او پاخه دیوالونه وشي. یو شمیر خلک چې د سیندوبې د استوګنې تر کورونو نږدې شوي ویره لري چې د سیندوبې کورونه لاهو کړي. دوی وایي په تیرو څو کلونو کې بیا بیا د استوګنې لپاره کورونه جوړ کړي خو سیندرام ژوند ته نه دی پریښي او لشتمینو یې نورو ځایونو ته په کډه کولو مجبور کړي. ماشومانو خطر هم دی، ماشومان هم داسې ډېره کړي لکه دغه خبره چې هغه چارپیا چې په موږي وتړي ماشومان مرې او مطلق کاله پورې دی ځکه چې د ماشوم دی خو په دې نه پوهېږي. یو دم کمر ته سیند ته راټوپلي وي په دې دغه ماشومان هر څه خوندي ساتلي دي. ماشوم هم بارته لوبو ته نه شي راوتې، بارته بل زم دغه ټول په کاړه کې کوټه کې اچولي دي چې بارته راوځي بس داسې سیند تولیدي. سیند ډېر ماشومان یې اکثره ویومل د پام دی هغه باندې زمونږ دا غوښتنه دولت ده چې باید مونږ ته کومک وشي، مونږ سره د څه کار وشي، دیوال دې مونږ ته تېر شي. زمونږ دا کومه ځمکه دا خو بچت کې پاتې شي، نور یې کرا ده کوړي دا خو بس تللي دا نور خو بچت کې پاتې شي، دا نور یې په سبزي یو شو بل شو کړو. داسې ځمکې رانه وړي دي چې ښه فصل به یې کاوه، ښه حاصل به یې کاوه، میوجات په کې وو، هغه ټول رانه وړي دي. د ځینې سیمو مسؤلین هم د خلکو ستونزې او اندېښنې پر ځای بولي او پر مرکزي حکومت غږ کوي چې د خلکو ستونزې جدي وګڼي او د حل لپاره یې اقدامات وکړي. که چېرته صنعتي دیوالونه جوړ شي د آینده وخت لپاره به چا کلي کبادي ځمکې د بوټي ډېر سخت کرل کېږي، ځمکې جوړېږي، مصرف پرې کېږي، عواید نن سبا خلکو سره ډېر کمزوري دي. نو چې کله ځمکې آبادې شي او خلک عواید راخلي هغه سین وسي نو تاوان سره مخ شي، نو دغه مشکل ډېر زیات دی. نو دلته که دغه د صنعتي دیوالو لپاره او یاد د سیند غاړې د ټولو ولسوالیو کې زیات سینه تیر شوی ده، که دا صنعتي دیوالو ته لږ توجه وشي او د سیند په غاړه تیر شي د غزرات ځمکې او څومره ځمکې غریبانو آبادې کړي دي، هغه ځمکې به هم آبادې پاتې شي او دا کورونه به هم جای په جای آباد پاتې شي. هاخوا د ننګرهار ولایت د سیندیزي حوزې د ریاست مسؤلین وایي چې په یو شمېر سیمو کې استنادي دیوالونه پیل کړي او هغه سیمې چې له خطر سره مخامخ دي اولیت ورکول کېږي. د سیندیزي حوزې د اوبو د تنظیم امیر وایي راتلونکي کې د کونړ پر سیند د دوو بندونو جوړولو پلان لري چې سروې او ډیزاین یې لا وړاندې شوي. په خبره یې دغه بندونه به د زرګونه هکتار ځمکو د خړوبېدو تر څنګ څلوېښت میګاواټه برېښنا هم تولید کړي. اسلامي عمارت چې دی دوه ډیمونه پلان کې لري چې د کابل او کونړ په سیند باندې چې یو په څوکۍ کې دی ګمبیر طرف ته به په زرهاو هکتار ځمکه زراعتي دا به پې آباد شي او همدارنګه اضافه اوبه یې د ډرنټې ډیم ته ورکوي او بل د کامې د پل سره یو ډیم او ورسره کانال د لالپورې او د ګوشتې ولسوالیو کې دا جګېږي. نو ځمکه هم آبادېږي او تقریبا څلوېښت میګاواټه برق د دواړو اندازه شوې دی چې دا برق به ورکوي. د کونړ او کابل سیندونو پریمانه اوبه چې هر کال خلکو ته د سر او مال درانه زیانونه اړوي په وړیا ډول پاکستان ته روانې دي. باورونه دا دي که دغه اوبه مهار شي او هغه دښتو ته ترې کانالونه تیر شي چې تر اوسه هم داسې پاتې دي په کور دننه به د هر ډول غلو دانو اړتیا پوره کړي او خلک به د نورو هیوادونو له احتیاج خلاص شي. سحر ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.
پکتیکا او خوست کې د زلزلې قربانیان شمیر لزګونو تنو ته لوړ شو. پک طبيبي خو ته د چمتوالو وزارت وایي چې زلزله کې د ټپیانو او مړو شمیر له 300 اوښتی دی. یاد وزارت وایي یوازې پکتیکا کې 215 تنه مړه او 155 نور ټپیان دي چې اکثریت یې ټپیان روغتونونو ته انتقال شوي دي. برمل، زیړو، کناګا او کیان د پکتیکا هغه ولسوالۍ دي چې زلزلې پکې سلګونه بابا کورونه نړولي دي. د خوست په سپیر ولسوالۍ کم زلزلې لسګونه بابا کورونه ویجاړ کړي چې 15 کسان پکې مړه او ټپیان شوي دي. مسؤلین وایي زلزله ځپلو سیمو ته د ژغورنې ډلې رسېدلې دي او هوایي ځواک ګڼ ټپیان روغتونونو ته انتقال کړي دي. اسلامي امارات د نیمګړو پروژو د بشپړولو لپاره کافي بودیجه نه لري. مسؤلین وایي له تیرو حکومت نه ورته له 1500 زیاتې نیمګړې پروژې پاتې دي او هیڅ هڅه کوي چې د بشپړولو لپاره یې نړیوال مالي ملاتړ ترلاسه کړي. شنن کې دغه پروژې مهمه بولي او اندېښنه لري که چارې بشپړې نه شي پاتې برخې به یې هم ویجاړې شي. د هغو سلګونو پراختیایي پروژو چارې تر اوسه نه دي پیل شوي چې د نړیوالو په مالي ملاتړ تیر حکومت کې پیل شوي وي. د اقتصاد وزارت وایي د نیمګړو پروژو شمیر له 1500 څخه زیات دی او حکومت تر اوسه د ټولو پروژو د پیل او بشپړولو لپاره کافي بودیجه په واک کې نه لري. په مجموعي توګه 1550 پروژې چې د هغو له جملې څخه 1528 انتقالي او پاتې 22 نورې نوې پروژې وي د 14 هجري لمریز کال پراختیایي بودیجه کې شامل وي چې د بهرنیو مرسته کوونکو هیوادونو او سازمانونو لخوا مالی ملاتړ درلود. د افغانستان اسلامي امارت د راتګ نه وروسته د بهرنیو مالي مرستو د ځنډیدو له امله 1515 پروژې په بیلابیلو سکتورونو کې لکه معارف، کرنه، ترانسپورت، اقتصاد او روغتیا په برخو کې متوقف شوي دي. د اقتصاد وزارت ویان ډاټ خي چې د یو شمیر لویو پروژو د بشپړولو لپاره یې د بودیجې برابرولو او نړیوال مالی ملاتړ ترلاسه کولو لپاره هڅې پیل کړې دي. په پام کې ده چې په روان کال کې یو تعداد هغه پروژې چې د بیلابیلو وزارتونو لخوا تطبیق شوي او کارونه یې نیمګړي پاتې دي د داخلي عوایدو څخه تکمیل شي او د یو شمیر نورو پروژو د کار د پیلېدو لپاره د مرسته کوونکو سازمانونو او هیوادونو سره په سیمه ییزه او نړیواله کچه تفاهم او همغږي دوام لري. شنن کی وای په دغه پروژو د کار پایل سره به زورګونه کسان بیرته په کار بوخت شي او د خلکو اقتصاد به ورسره وغوړیږي. خو ټینګار لري چې حکومت باید بهرنیو موسسو او مرستندوی سازمانونو پرسونل ته د امنیت خوندیتوب ډاډ ورکړي. په افغانستان کې د نیمه کاره پروژو د بیرته پایل لپاره لازمه ده چې په دریو ټکو باندې تمرکز وشي. لومړی برخه د پانګوالو که هغه داخلي پانګوال دی او که بهرني پانګوال دی د هغوی د امنیت تضمین دی، که هغه مالی امنیت دی، که هغه فزیکي امنیت دی او که هغه هم بشري امنیت دی. دا هغه شیان دي چې دوی ته ډاډ ورکوي تر څو خپله پانګونه بیرته په افغانستان کې پیل کړي. د اقتصاد وزارت په داسې مهال د نیمه کاره پراختیایي او ټول ګټو پروژو د بشپړولو لپاره د بودیجې او نړیوال مالی ملاتړ جلبولو هڅې پیل کړي چې د تیر حکومت له پرځېدو سره د هیواد په کچه د شاوخوا 600 پراختیایي پروژو چارې ودرېدې او لا نیمګړې پاتې دي. تیر ورځ د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ښاغلي متقي د هغو شخصیتونو سره کتلي دي چې د کمیسیون له لارې دوی بیرته هیواد ته راستنه شوي دي. خو بل طرف ته بې اندېښنې او نیوکې دا دي چې د دغه کمیسیون د ناکامېدو لپاره هڅې روانې دي. دا چې څوک دي دغه هڅې او دغه تبلیغات یې پیل کړي دي، پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د چارشنونکي ښاغلی امان الله هوتکی دی. سلامونه هوتکی صاحب، سره مشي بخیر راغلی سټوډیو. مننه شو داسې هوتکی صاحب، له افغان شخصیتونو سره د ښاغلي متقي لیده کاته څنګه ارسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خود جان تاسو ته استاد ټول کارمندان د ټول لیدو کوم سلامونه ونی خلی وړاندې کوم. شکایت بولم د دې د پاره چې خلک په شکل د اشکال او تبلیغات ورته سوي و یا خو به دي سوي و یا دلته دغه چیر تاریخ ته سړی وګوري همدغه حالت راغلی و د خلک هم تر ډېره نه دي ملامت چې وتښته د یو لاړه یا ایران ته څوک لاړه، څوک ترکیه ته لاړه، څوک اروپا ته لاړه، څوک چیرې لاړه. تبلیغات سی او چې تاریخ ته سړی وګوري دغه سیم سی و چې یو برخه غبل بسر کوب او بیا خلک یو شکل د اشکال وجل
نو دا ام د تبلیغات او ام تیر تاریخ ته سړی وګوري دا خلک ملامت نه و چې بهر ته وتلی و او دغه وروسته چې راغله بیا افغانستان ته کمیسون په تماس سره ونیوي مننه د کمیسون هم کوم دا ښه کار دی نیک کار دی افغانان چې راځي سیده لته که چا غلا کړې و د غلا حساب وسره وسي که چا نیکي کړې و د نیکي یواز به هم خدای ورکړي هم به خلک آفرین وتوایي خو افغانان چې دی وطن ته خپل وطن ته راشي ښه دی چې د لته سره یو ځای شي دا بانی مانی ختم شي او پرون دغه کومه لیدنه چې کړې ده د بهرنیو چارو وزارت بیخیش خبره کړې ده خان متکی څخه مننه کوو ده شدی دا ډاډ یو ورکی شدی چې خپل خبري وسره وکړي شدی چې د امارات نور مسولین هم په دې باندې خبر شي چې دا د زموږ مشرانو وسره ولیدل او بهرنیو چارو وزارت وسره ولیدل کوم خبره نسته د سینې خدای نه خاصه چې د باندې بیا یو بل یو خلک شي یو بل یو پیشرونه یو بل یو اخترونه ورکی د امارات کوم خوره کم خلک دي خو بس حکومت نظام دی نو دا غوړه مخ خنیوی د فارم شو وسوله او دوی تم ډاډګرنه ورکول وسوله او هغه پیغام چې شیخ صاحب ویلی و چې خپل په وادو باندې تاسو وفا وکي باید ټول واجب وسره په ځای کې نو دا ټول ښه خبرې وي د فرون مجلس چې وسو زی خپل ښه مجلس بولم خدای دې وکړي چې دا غسیان دې تماسون هم نور ورده شي نور هم راځي افغانستان تم دلته سره یو ځای شي څنګه دغه بهیر ارزوي تر اوسه پورې څنګه روان دی په هغه کچه چې تم ترې کېدلی دغه کمیسیون به جوړ شي او دغه کوم شخصیتونه چې لیواده بهر وتلي دي د دوی د راتګ په برخه کې څومره مرسته کړې ده رښتیا دغه بهیر څومره ښه روان دی تر اوسه پورې موږ خو په یو شي کې یو افغان په صفت باندې د نړیوالو په نظر زنه وته ګورم زه د یو افغان د یو افغانستان د یو بشنده په صفت باندې زه چې وته ګورم هغه دا چې زموږ پیشنهادات دا دي چې څه خلک نور هغه خلک چې غیر د امارت خلک وو ښه خلک روشن فکر خلک دي او د دې وطن لپاره ښه فکر لري دا هم کشکې د ځان سره ګډ کړي وای دا مې کمیسون ته پیشنهاد یو د امارت مسولین ته مې دا پیشنهاد دی دوه خبره دا ده چې کمیسون دغه اوس چې کار کړی دی کور ودن ولا ښه کار کړی دی شاپس ډیر خلک را وصل او ډیر خلک سره په تماس کې زه خپل د دوه رسولو کس سره په تماس کوم ما خپل د په شکل د شکلو دوستانو سره اړیکې نیولې یا د شنبه په ورځ باندې اول دغه تاشکند کې روغ لیونی په نامه باندې مشهور سړی وو کومندانې هم کړی و دا راځي او د دې څخه یو بل سړی دی د ترکیه څخه راځي یو بل سړی دی د لندن څخه راځي ما هم خپل کوشش کړی دی افغان په صفت باندې اخر به سړی چې په تماس کې نور سره ما خبرې کړې دا نه زده نه د امارات غړی نه د کمیسون په نمایندګۍ کوم نه د بل په نمایندګۍ کوم خو دوستان سره د دوستان سره معرفي کوم چې دغه د کمیسون سره په اړیکه کې واچوي شدي چې راځي د افغانستان ته نو زه وایم چې کمیسون کارونه تر اوسه پرې شره باندې او بيخي شدي خدای دې توفیق هم ورکړي چې ټول راشي دلته په دې خوشاله یم چې ټول دلته یوازې د کمیسون مسؤلیت نشي کېدلی چې کمیسون دې هڅه وکړي دا دې په دې مخ باندې جوړ شي چې یوازې د کوم شکسان چې دلته ماموریت لري کسان دې بهر کې دغه وروځي هر افغان هر هغه کس چې بهر میش کسان سره بهر میش سیاسي کسان سره په تماس کې پات شي دوی دې حق لري دوی دې جرأت لري چې هغه دې وروځي د نړیوال کې په افغانستان کې امنیت راغلی دی اسلامي امارات چارواک دې ته هم لیوال دي چې دوی به دې ته وته راستنه شي یعنی د عام خلکو مسؤلیت او رول په دغه برخه کې مبارز کېدلی شي زه فکر کوم چې د هر افغان باندې دا حق دی چې باید د خلکو سره په تماس کې شي مګر دا چې څونه صلاحیت دی یا څونه مسؤلیت دی یا څنګه کولای شي یا څونه ډاډ ورکولای شي دا ډاډ کې بیا خبرې دي بیا دلته نو شاته نورې خبرې دي چې هغه بیا کمیسون مخته وړلی شي موږ نه سو وړلی یا یو افغان نه سو وړلی زه فکر کوم مګر دغه تماس او دغه شیګنی چې اوس په مثال امنیت ستا دلته داخل ګسره زور زیاتې نسته دلته داخلك نو خلکیږي دلته شکنجه کیږي نه دلته د پخوا تاریخ ختم شوی دی راځي یو نوې فصل یو نوې باب را ما وایسته شوی دی دا هغه شان چې باید خلک د دوی سره شریکي هغه کوم د وسنۍ حکومت یا امارات چې دا کوم کلینیکي چې شکلنی دي هغه سره باید دا معلومات هغه سره شریک شي بل شپه ز ډیر نه وخت یو چا څنګه دلته اخه دلته د وزیر په کچه چې څه وی دی چې په دغه کې په اسپانیا کې امه خبرې سره وکړې امه دا خبرې سره کولای شي سړی لکه څه چې په بهر کې ویل کېږي دغه سی وای وته تماس لرم ما او ټول څه یې یو تماس دی یو د دې چې مشته ست څنګه کنه تر کولای شي موږ به دا خبرې وته وکړو چې دوی ته کنه تر کولای شي پاکي کی توګه غا تصویر وته وړاندې کو خلک یا سړی خپل فکر خبره وته کې یو سړی د وکړې لمخو سره کې یو سړی د بشد د مخو سره کې موږ به څنګه کولای شو چې غریشتینی
انزور چې دی هغه دوی ته وړاندې کو او یې خپل هیوادوال ته وایي. په حقیقت کې د بل په وطن کې مشکلات یې صحیح پیسې بلري، کار بلري، بل څه بلري، مګر هغه خوند، هغه عزت، هغه ابرو چې خپل په وطن کې پیدا کېږي، زه فکر نه کوم چې د بل په وطن کې به پیدا شي. نو ښه خبره دا ده چې ټول خلک، ټول افغانان په دې کې هم د کمیسیون سره کومک وکړي، هم د امارت نورو مسولینو سره کومک وکړي او تشویق یې کړي ودېته چې راشي په افغانستان کې، راشي خپل داخل کې زموږ حکومت ته په داخل کې فشار وایي، راسی په داخل کې دغه حسابونه وسره وکړو، راسی په داخل کې وسره کړو، ژبه وسره پیدا کړو، د امارت خلکو سره دغه د جنگو یا دغه د کوتتاو یا دغه د جبهو دغه نوم ګر سره کې ورکو، دا خبرې ګر سره کې ورکو. اصلا په جنگ نه کېږي، چا همیشه به زه جنگ کوم، واکته به رسېږم، همیشه به زه جنگ کوم. راسی خبرې وکړو، راسی منطق وایي، راسی دلایل وایي، راسی هغه افغاني دودو دستور چې لرو دغه د دلایل څخه مخته وسره ولاړ شو. دغه څنګه به تشویق د خلک، د خلک هم د دې وطن خلک دي، نه چې بهر راغلي یا د بل ځای راغلي. ما د توچ زه د امارت غړی نه یم، مګر دغه د خو ژبه پیدا کېدلی شي، دا چا سره ژبه پیدا کېده. په داخل کې به راسی فشار وارد کړو چې مسلکي خلک راولي، هغه د مسلک ځای ته چې دی مسلکي خلک راولي، رښتینی خلک راولي، ښه خلک راولي. 15-40 میلیونه ټوله ده، په دې کې ښه خلک راولي. دا به په امارت باندې فشار وارد کړو. غله خلک بوته وایي چې دا غل دی، امارت که پتا کې دی هم دا غل دی، ستا باندې والي قرباني به ورکړي، زامت به کړلي، ملګن غل دی، غل یو بس. دغه ښه سړی دی، دا راوله، دا به وسره وکړو. راځي د ښځو په حقوق باندې بحثونه وسره وکړو، نارې وکړو، د مکتبو په موریت باندې خبرې وسره وکړو، بحثونه وسره وکړو. خپله به په داخل کې وغواړو، هغه ته به یو لاره خلاصو کړو. امارت څه به هم دا غوښتنه ده چې د سیاسي فعالیت کې هغه د اسلام په چوکاټ کې، د اصولو په چوکاټ کې هغه ته اجازه ورکول شي. یو څه کله مطبوعات تقریبا تر ډېره پورې ازادي ده، صحیح په ټوله دنیا کې یو چوکاټ جوړ دی، مګر دلته هم یو چوکاټ شته. ازادي د راسي دغه څه رسنوي د لارې، د غونډو د لارې، او د شوراګانو د لارې، او د ملاقاتو د لارې. دلته به په داخل کې خپلې خبرې وکړو، راځي د خبرې د لارې څخه مختصر ولاړ شو. او دغه چې موږ دغه نور فکرونه کوو، نور خیالونه کوو، چې راځي امارت په جنگ وګټل، زه به په جنگ ګټم، پرون د مجاهدینو په جنگ ګټلې، زه به ګټم، ابل وخت امارت ګټلې او په جنگ زه به ګټم، ابل وخت خلکانو په چمیانو په جنگ ګټلې او ابل وخت چا ګټلې. ورکه کې راسي دا فکر ایسته کو بالا، یو شتمه پیړۍ ده، دا به تر څه وخت پورې جنگیږو؟ د چا لپاره به جنگیږو؟ وطن خراب کړو، وطن جوړ کړو، وطن خراب کړو، وطن جوړ کړو، حکومت چپا کړو، وطن حکومت راول، حکومت چپاک حکومت راول. دغه موږ دغه بربادي ته رسولي، چې نن دغه پاکه ته رسولي، چې په خارج کې ورک دی، بل په داخل کې دی، بل چیرې دی، بل چیرې دی. خپل افغانان د یو کاسې خلک، د یو وطن خلک، د یو دین او د یو مذهب خلک یو، مګر دلته سره چټو پیټو په ژبه نه سره پوهیږو. راسي ژبه سره پیدا، خدای پاک موږ ته عقل فکر کړی، راځي اڅه د خبرو د لاري مخته یوسو. زه په دې کې دایم چې د بهر کې شهر څوک دی، هغه باید فکر وکړي د سره څخه د خپل پر ژوند او د خپل فکرونو وکړي. صحیح، بعضي خلک به وي هغه به مشکلات لري، بعضي خلک به وي هغه به خواستاوي لري، خپل ترکت او اندازه به هم زیات خواستاوي لري. هر سړی باید که په خارج کې دی که په داخل کې دی، باید خپل ځان متر کړي، زما په کوم اندازه یم، زما هغه توان په کوم اندازه دی، زما سره ولسي نفوس په کوم اندازه دی، زما خواخوږي په کوم اندازه دی، زه په کوم اندازه باندې باید لاړ شم. هر سړی باید خپل ځان متر کړي، خپل اوږده اوبره باید متر کړي، باید په هغه اندازه باندې خبرې وکړي. نه ده چې اوس زه کښېنم، زه د روزګان یا د کندهار سړی یم، مثال د روزګان یم، زه کښېنم دلته ورته وایم چې یا وروره امارت زما سره به دغه شرایط منې په ټول روزګان کې، په پلانکي ځای کې بیا دا منې ته دوه نفره زما په کول نه کوي. زه باید اول ځان متر کړم، زه باید خپل اندازه وګورم، بره بیا د اندازې په اساس باندې زه خبره وکړم. دغه بعضي خلک چې دا خبرې کوي، دا چې اوس جنګو ته لاره خلاصه کړې ده، دوی کوشش کوي چې جنګونه شي. زه باورمن په دې نه یم چې دغه لاره لکه دا دوی پسې اخیستې ده، دا دې دغسې کامیابه شي. ولې که د کامیابه کېدو لاره وای، څه چې د ډېر ټلویزیون چې دا امارت څه په پښه زړولی، ما ویلی چې دغه لاره چې دوی پسې اخیستې ده، دا د کامیابه کېدو لاره ده. مګر زه اوس دوی ته وایم چې دا دوی لاره د کامیابه کېدو لاره نه ده. هم ځان ستړی کوم، خپلوان خرابوي، هم ځان خرابوي، هم وطن خرابوي. ستا داسې لاره نه ده چې راخیستې ده، داسې لاره چې راخیستې ده چې نه دین دی نه دنیا ده پکې. دقیقا اوس بیا بل بحث چې د مدرکې د کوم شمېر کسان چې بهر نه راوستل کېږي، دوی خپله وایي، نه پوهیم چې دولت ورته وایي چې ګواکې له دوی څخه د کار نه اخیستل کېږي، یا اوس دغسې یو پلان په نظر کې نشته چې دوی ته باید په حکومتي جواب کارډ کې وظایف ته ورکړل شي. غوښتنه د کوم اساس څخه نه ده مطرح شوې چې باید دغه لوري چې راځي دوی ته هم کار ورکړل شي، که نه حکومت تر اوسه پورې په نظر او په پلان کې نه لري چې کوم کسان چې بېرته یې وته راستنېږي، دوی د حکومتي چوکاټ کې اسلامي امارات چارواکو سره د یو ځای کار پیل کړي. خور یو خلک دي چې موږ ته لیدلي، موږ ته د وطن خلک دي، که غل دی، که سم سړی دی، که فسادګر دی، که شیطانت والا دی، که د بهرنیو دی، چې افغان وي،
په افغانستان کې د اوسېدلو حق لري. دا یو زده سړی څوک نشي ردولی، نه پې کولی شي چې ته افغان یې، پرون غلا کړې ده، نن به وطن ته نه راځي، ځکه چې د دې وطن دی، د دې ځای سړی دی. نو په بل به راستو د حکومت بهسته په حکومت کې زموږ هم پیشنهاد دی، رښتینی خلک، ښه خلک، د نیک نامه خلک، چې غلا او فساد او شی دا شی نه وي. پکې یو خو افواهات اوازې دي چې زما د یو چا سره بده ورځې اوازه مې پسې ګډه کړې ده، نایري پسې وښمه ځم خوله اوازه نیولې ده، ا دغه غلو دغه نه اسناد لرم، نه ثبوت لرم، شی نه لرم، ماسې مې اوازه پسې راخیستل. یو دا ده چې په حقیقت کې هغه غلی وي، په حقیقت کې هغه فساد کړی وي، په حقیقت کې هغه خیانت کړی وي، په حقیقت کې هغه یو ملي خیانت کړی وي، لکه دا تیاری چې بي ولي دي. تاسو خلکو ته په حکومت کې به ځای ورنه کوئ شي، ولې په دې دې په هغه وخت کې خیانت وکړي، نن چې راولي خیانت کوي، سبا دی معتاده سوی دی د خیانت، دی په عملي دی، دی د دې خیانت چې خلاصه د سړی ډیر سړی کوي. نو د دې دفعه چې دغه خیانت ور ما شي خپل په شخصي کاروبار اخته شي، خپل په حساب اخته شي، دغه کومه کې وسره وکړي چې د کمیسون تر پرچر ووتی رالی زمينه او تمسایده کړ خپل په وطن کې چېنستي، یو هغه حق حقوق ته خو هغه مو کمیسته اریزي او پالیسي ستغه دوی پیښ خپل کار مګ چې دا رائے وسی دلته خپل په ځای کې نه وي. دغه غټه خبره ده او د رښتینی خلکو څخه مو پیشنهاد امارت همیشه موږ دغه نه لرو چې د رښتینی خلکو څخه، د شو خلکو څخه، د با تجربه خلکو څخه د دې څخه کار واخی، ام تاسو ته ګټه کوي، ام حکومت ته ګټه کوي، ام آینده ته ګټه کوي، ام خلکو ته ګټه کوي. دا خلک راولي د ځان سره یو ځای کې تجربه لري، په لوړ سطح معلومات لري، په لوړ سطح کارونه کړي دي، په اداره پوهېږي، په ټولو اصول باندې پوهېږي. دا نه چې پرون په حکومت کې ونن تاسو ته اخیستی دي، پرون په حکومت کې تاسو ته اخیستی دي، دا خو بیا بیا یو طرفه کېږي سره، لکه دا اوس چې ناری وخل کې ټول طالبان دي، ټول طالبان دي، ولې دا شین سره کو راځي؟ یوازې په دغه باندې نه کو چې ټول طالبان راځي، دا وی فکر خلک راځي، دا خلک هم د ځان سره یو ځای کو. که پرون په حکومت کې کوړ مو داس په حکومت کې کله سکاله مخ په حکومت کې چې خلک ش سابقې ولې رښتینی خلک وي، مسلمان نن شکر دی ټول مسلمانان وي، او هغه کارونه ټول د وصول په چوکاټ کې کړی وي. دا خلک جراولي داس موږ عمارت څخه خوښتنه ده، ام شیګنی لري، ام ته په وسا کېږي، ام ملت په وسا کېږي. دا موږ د فاره سرمایه ده، دا موږ د فاره د پرمختګ یو لار ده، دې لپاره باید موږ لار خلاص کړو. دا عمارت پیدا دروازه خلاصه کې یوازې دا ونه کې چې بس ما سړی وو کې زما سره په جنگ کې نو ولر، زما سره په مقابله کې ملګری نو، په داشل کاله مبادله کې سره یو ځای نو، دا نو زنه راولم یا چې نه کې و راځي ولې افغانان دې راځي چې ما سره وو. یو مشکل دلته بلم راغلی، هغه مشکل دا چې شل کاله د امارات د خلکو په ضد دلته تبلیغات شوي دي، دا منم، مګر امارات هم شل کاله تبلیغات شوي دي د دې ټولنې په ضد باندې. اوس دلته دغه د اجماع دپاره بیا دا امارات په کار ده، دا چې تا ته څونې تبلیغات ستا په ضد شوي دي، د غونې تبلیغات امارات تا ته شوي دي د دې ټولنې په ضد باندې، یعنې د دې خلکو په ضد باندې، د دې حسابو په ضد باندې. دغه شی اوس دا دواړه رانږدې کول دې ته، نو دا مهارت بیا امارت ته پکار دی، د دوی رهبرانو ته پکار دی، د دوی مشرانو ته پکار دی. په حقیقت کې زه چې دا اوس کړنې ګورم، یو خدا دی چې د نړیوالو سره زموږ موضوع ده، دا په دې موضوع بس نه کوم، په داخل کې انشاءالله تر اوسه پورې ښه سره روان یو. یو پیشنهاد مې بل دا دی ورته امارت ته چې دغه داخلي مشروعیت خبرې دغه ماما ورکه کې، او باید دا داخلي مشکلات چې موږ تاسو سره زیږول نړیوال باندې راته کې دغه باید ورکه کو. اول ورځ مې همت سپنامه په ټلویزیون کې مجیب چینی د امارت غړی دی، هغه دا خبره وکړه، او د ډیر علماء او سمینو سره مې ویدلې دا خبره چې ویل ول حضرت عمر صاحب چې خلیفہ سو دوه کال هغه حد او حدود، هغه اسلامي حد او حدود وزنډول، د دې د فارې چې دلته مجبوریتونه په نظر کې نیولې و، هغه خپل ملي منافع په نظر کې نیولې و، هغه خپل وجود پلانونه په نظر کې نیولې و. سم امارات هم دا بعض شایي هغه د یو موقت وخت لپاره دی، وکی تر څو چې نړیوالو سره ژبه پیدا کړو، تر څو چې زموږ ته سره موقام وسو، تر څو چې زموږ خپل د افغانان تر مابین زی اعتماد راشي، څوک په بهر کې تښتیدلی دي، څوک په داخل کې خوابه دي، څوک د لیته تبلیغات کوي، څوک په بهر کې تبلیغات کوي، دا خو سره نړیوال دي، دا ټول شان سره رئیسی وي د امارات په یو مشکل کې اچولې، ته خپل په یو داس جنجال کې اچولې. دغه جنجال درو ټولو د فاده بعض شان دي چې په هغه کې باید څړې اجاله ونی کې. اوس هغه ول د وزیر د خارجي و میخان مت کې یا د امارات ټول دغه سیاست کې بهرنی ډیر شروان داس شروان زمو امیدوارم چې د دې حالت ووته د خیره بل امیدوار بل دغه بعض مسایل چې دا نوی نوی اوس را پورته کیږي، چې وای دوی میاشت د فاره به دیارلس نفره پاتې، یا بل وای د درو میاشت د فاره به پاتې، یا بل وای دا تیاری اخلم تاجکستان کې ورکوم، بلې هلته ورکوم، بلې هلته ورکوم. بعضې خبرې وي چې هغه په داخل کې
دیت زمینه مساعد کړل چې دغه بهرنیان یې تر غزمو سره خوابه کړل. زه هم دغه شان کې باید د سره څخه فکر وسی او بیا د تج نظر وسی او بل امارات باید دغه تقریبا د نه میاشت لس میاشتې د خپل حکومتداري پلان ژر ژر ارزیابي کړي. وی ګوري چې موږ په بهرنۍ کچه څونه مخته تللي یو، څونه شاته تللي یو، په داخلي کچه څونه مخته تللي یو، څونه شاته تللي یو. دا ټول شیان باید سره وکتل شي، نه تر بهرني فشار لاندې، نه تر خارجان لاندې دي، نه مشاورین خارجان ساسره ستنه، بل څوک سره افغانان سره کښېني. لاسه یو کمیټه جوړ کړي ټوله بررسي کړي چې موږ په وزارت کې دفاع کې څونه پرمختګ کړی دی. دا اوس یو لکه جزر تر رسولې دي غټه خبره. وزارت کې داخله ده، یو نفر هم ته نو خبرو ته رسېدلې ده، دا بېخي ښه خبره ده. و دغه د استخبارات چې پرمختګ یې کړی دی ډېر، چې وګورئ تقریبا په دا ښارو په دا نور ځایو کې ښه سره منظم شوي دي، ښه خبره ده. بودیجه دې 1,200,000,000 ته ورسول، دا چې ښه خبره ده. نور شیان ښه روان دي، مګر بیا هم دوی ته بررسي پکار ده چې دوی په ولسوالۍ کې قاضي وګوري چې څنګه روان دي. دوی باید په ولسوالۍ کې ولسوال وګوري، دوی باید قومندان وګوري، مدیر د استخباراتو وګوري، والي وګوري، ریاسان وګوري، انور وګوري، خپلوان وګوري. سړی ته دلته مکړه سوی ده، د کاکا زوی ماما زوی خو جدیس نه راوستلی، چې هغه سړی د کار سره ناولد وي راغلی دي. یعنې په دې شیانو کې یو چټکه بررسي زما پیشنهاد دی چې باید وشي. دقیقا هم دغه کار خپل اسلامي امارات چارواکي څنګه کولی شي، ځکه چې اوس تبلیغ روان دی دغه کسان چې بهر راغلي دي. دغه کسان وایي کېدلی شي چې دوی ټول فساد کې ښکېل کېدلی شي، ولس او ټولنه دوی نه شي منلی. څومره دغه ټول مسایل خپل اسلامي امارات څېړلی شي او بالاخره دغسې یو نتیجې ته رسېدلی شي چې رښتیا هم څوک د افغانستان په ګټه دی، څوک د افغانستان په ګټه نه شي کېدلی. د یو عالم څخه مې اورېدلی دي وایي که یو چا ټول خلکو وویل چې دا ښه سړی دی، وایي هغه هم ښه سړی نه وي، ولې فدې چې دې سازش کړی دی. غلې چې ویلي چې غلا کوه، ښه سړی دې ویلي ښه سړی، بد سړی دې ویلي دیم چې ګزاره کوه، ابه چې ویلي هر چا سړی سازش کړی، څوک یې د ځان نه خبرې کوي. هر سړی مثبت منفي اړخونه لري، هر سړی مخالفین لري، هر څه څه لري. امارت باید دغه خپل واغه دغه ته وګوري، دستاوت ته وګوري، او خپل کړنو ته وګوري. امارت باید وجه ته متوجه شي، منفي تبلیغات به کیږي، مثبت به کیږي، خلک به پر شخصیتونو باندې بحث کوي، څوک به شي کوي. که چا مشکل سره درلودې محکمې سته، که چا مشکل سره درلودې عرضو پرز دي وکړي. دا چې ما د ټول چې اسناد نه وي ناکي تبلیغات مو شروع کړي، زموږ خو مشکل په دې ځای کې دي خوره، چې موږ افغانان یو بل افغان منلی ژر نه سو. بس په یوه نامو په بل نامه باندې غواړو چې تور لاس پسې ونښو، غواړو چې هغه بدنام کړو، غواړو چې هغه په شکل د اشکالو واخو، دغه یې کړو یو رقم د دغه ټولنه کې داسې معرفي کړو. ادا سړی بد دی، ادا سړی بد دی، عجب ښه خوند راکړي چې دا د بل غیبت کوو. یو څه چې دا غیبت کوو، راځي دغه مجبوریتونه په نظر کې ونیسو. دغه سړی چې زه یې نن ټکوم، دغه سړی پرون یې فساد کړی، دېس په سړی پرون غلا کړې ده، په حکومت کې دې قطه نه راولي. چې راولي اول به ساده دغه مې زه نه عریب شي وخم مې راولي په دې ځای کې. هغه پرون چې راغلی و تجربه سوی دي، ښه سړی نه دی په حکومتدارۍ کې، مګر نورې علاقه چې په افغانستان کې دلې ته خو اکسیجن خو اخلي، هغه خپل اوبه او خوراک خو وکړي، واړو دغه خو وخوري، خپله ډوډۍ وخوري، خپل آزاد کاروبار خو وکړي. دې ته خو نو علاقه نو د اکسیجن اخیستلو حق خو لري، د وطن سړی دی. دا موشتنه مګه دغه سړی څخه په بهر کې خلک بیا بل رقم استفاده کوي. موږ باید دا په نظر کې ونیسو، موږ باید دا په نظر کې ونیسو چې دغه سړی چې دغه نن یې بوزي، خارجان دي، همسایګان دي، استخبارات دي، نور دي، نور دي. دغه سړی سبا ماته په یو سر خوږی بدلوي، زه امارات پرېږده خو به ځان خلاص کړي، خو ما یو افغان کې په سر خوږی بدلوي، دغه سبا خرابې زما ده. دغه اوس خلک چتللي دي چې یو وایي مقاومت دی، بل وایي جبهه ده، بل وایي چشدي ده، اینو ان په نامه باندې دغه شان چې وتلي دي. زه درته وایم هم کشکې دا چنګ نه وایي، کشکې دا یو ټک نه وایي، ول دا ټک وکړي. دا څوک کوي؟ دا خلک دا خو بهرنیان دي چې دوی دغه ته لمسوي، دا خو نور هیوادونه چې دوی دغه ته لمسوي. اوس کشکې پاتې خدای زموږ سره کومک کولی. جالبه دا ده چې دی زما سره کومک کوي، خپل په هیواد کې خلک د لوږې مري، داسې هیوادونه دي. اوس دا تاجکستان دی، خپله د بل تر پاکستان تر دغه روسیې تر دغه لاندې دي، اشغال لاندې دی، د خپل شوړ دی نه سي مرګند ته د خلکو اکو حقوق وای. وانده دا نو بل سره یې نه تخپل ول د چش د لوږې مري، ول خاوند چې د لوږې مري غیوان دي شوخ د جلا غکسن. نو دغه سني وادونه یا بل دغه سي وادونه دی، یا ایران دی چې دلته اوس یې قیصری اخیستی دی، نو ټول افغانانو نماینده ټاکلې دی. وانده قیصری سره د خلک تر پښې نشته دی، دوی ته د افغانان افغان مجور نماینده ټاکلې دی. نو خو دغه سنې خلک هغه وخت حکومتونه ټولنې زما معلومات داسې دي، دغه ټولنې قومونه وطنونه خرابېږي، خو ده چې دغه مشران نااهله خلک شي، نافوه خلک شي،
هغه خلک چې په هغه حقیقت کې د ملت ګټې په نظر کې نه نیولي، خپل د ولسونو ګټې په نظر کې نه نیولي، دغه خلک چې راولې دغه سیاني خلک را مابین څخه کیسری وارو خلک یا د نور خلک چې مشته سی وینو د چې د اینو ان په نامه باندې وستو پکا نه خسي دي. دا خلک چې مشران کې دا نه د نن خلک خور نه د سبا خلک دي، دا د بل لاس پوسی دي، د بل مزدور سړی دی، د شلته وخت ورسې دی سبا خپل مزل کی دی، خپل بادار ته خپل وطن وفادار دی. نو می مطلب د اصلي په خور د خبرو دا دی چې باید مش دغه تور لاسونه سره ونه مو ځې په پرون خدای پاماني وکړو. امارات فرمان ورکړي چې په د پرون کیسه د حکومت په چوکاټ کې هغه د حق الله په موریت باندې موږ خبرې نه کوو، دا نور د تاریخ برخه وګرځېدل. ځې په پرون خدای پاماني وکړو، ځې نور نن سره تصمیم سره ونیسو، په ګډه په مشترکه حرکت سره وکړو، تر څو فری چې دغه خلک د بل د غیژې راوباسو، د بل ځای راوباسو. راځه د دې ته چې موږ په وطن کې ژوند کې پروا نه کوي، کله چک دی که ښه سړی دی که بدکار دی، زما وطندار دی، د دې وطن سړی دی، پروا نه کوي. واک به نه ورکوو، په حکومت کې به نه شاملو، مرګ نو دی اکسیجن اخلي په شاد کې دی ګرځي. ډېره زیاته مننه ژوند دې ته کیسه د شوا سره راغلی. مننه ته خیر سمنه د چارشنو کې ښاغلی امان الله هوته کې چې موږ سره باس کړو سند ما تر دې مرسته خبرونه ده. سرمشه د خبرونو دوام ته خرغلس د ننګرهار امنیه قماندانې په یو میاشت کې 160 تنه د بیلابیلو جرمونو په تور نیولې دي. مسؤلین وایي دغو کسانو سره یې وسلې، مخدره مواد او مهمات هم نیولي او پلټنې ترې روانې دي. په نور شویو کسانو کې انسان تښتونکي، وسله وال غله او یو شمېر طالبان هم شته چې په قتل تورن دي. د ننګرهار امنیه قماندانې تېر یو میاشت کې لسګونه کسان د بیلابیلو جرمونو په تړاو نیولي چې معلوماتي له رسنیو سره شریک کړل. په تیرې یو میاشت کې د ننګرهار ولایت امنیه قومندانۍ مربوطه مجاهدینو 123 کسان مجرمان نیولي. په همدې کې درې قاتلان، لسته نغله، اته اختطافچان او لسته تقلب او تزویر والا، 14 کسان د زنا په تور، 15 کسان د پریبکاری په تور او 15 د قاچاق انسان په تور باندې او 12 تنه د مجروحیت په تور باندې او 15 تنه مجرمان په نور جرمو باندې نیولي. د نیول شو کسانو دوسی چې تر څیړنو وروسته به د عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. څو تنه یې موږ سره خبرې وکړې. موږ صدر احمد عزیز اغلاب سره وانولو، اته نفره وو، شپږ نفره کور ته وخته او دوه نفره د باندې ول. هغه پس سره به یو کس پکې مړ شو او درې نفره دوه نفره زخمیان شول پکې او موږ طالبان له خوا ونیول شو. چې کور ته وخته ټوپې ورنوته، چې ورنوتل نو چې شل کې بعد 15 دقیقې بعد ډزې شروع شوې. ډزې شروع شوې چې ګورې فرې چغه کړ د خودو نه چغه شروع شوې. چې شروع شوې یو ضربه وشوه، بل ضربه وشوه، به درېم ضربه کې نه زه به تشو کې ولګېدم. چې ولګېدم نو زه لاړم چې وتښتېدم، چې وتښتېدم یو ځای کې زه فروشم، زه فروشم نو بیا د شکه کې کېناستم، شکه کې به چمپر والا کې باسلم. د امنیت امیر وایي د نشئی توکو سره هم یو شمیر کسان نیول دي. دوه طالب سرتیری بیا د قتل او دوه نور بیا د نظامی تجهیزاتو د خرڅلاو په تړاو هم نیول شوی دي. د نشئی توکو مدیریت 450 کیلو نشئی مواد لکه هیروئین، ټابلیټ کا، کیمیاوي مواد او 250 بوتل شراب نیولې. مجرم د پاسپورت د تصویر په تور او دوه د اپیونو په تور باندې او دوه تنه مجاهدین د قتل په تور باندې او دوه تنه نور قاتلان د خګانو په ولسوالۍ کې همدانی ولیدي او دوه تنه د نظامی تجهیزاتو په بیځای کولو، په ورکولو، په خرڅولو باندې ولیدي. کله یې بلورې د جنایي او نورو جرمونو په تړاو د تورنو د نیولو لړۍ ګرمه روانه ده. له بلې لورې په دې وروستیو کې د غلا او نورو جنایي جرمونو ګراف هم یو څه لوړ شوی دی، خو مسؤلین ډاډ ورکوي چې د ننګرهار د امنیت ګواښلو او دلته د جرایمو اجازه به چاته ورنه کړي. اوس هم زو د سکپ لارې د چارشنبې کې ښاغلي طارق فرهادي سره د ازبکستان پر ناستې باندې بحث لور چې ټاکل شوې ده. ازبکستان د افغانستان د روان وضعیت سره باندې دغه ناستې جوړ کړې او د اسلامي امارت چارواکو ته یې بلنه ورکړې ده. سلامونه فرهادي، څه وخت بخیر؟ سلامونه تاسو ته او درنو لیدونکو ته. اگر اجازه بدین که راجع به زلزله در خوست در پکتیکا یک دو دقیقه گپ بزنیم. مهربانی، مهربانی. و بدبختانه طور یک زلزله آمده، خداوند فامیلایی را که درد دیدن در اینجا صبر بده. متاسفانه فعلا تا جایی که میخوانیم بیشتر از 255 نفر تنها در پکتیکا جان خود از دست دادن
در خوست هم تلفات است، در پکتیکا، در خود برمل و فامیلای افغان زیادترش در خواب بودن که زلزله شده و در فامیل افغان ما شما می فهمیم که در فامیل ما شما اطفال زیادتر است. پس من فکر میکنم که از این 255 نفره که جان خود از دست دادن در این زلزله بیشترش اطفال است و اطفال کوچک است، مادران است. امید میکنیم که کمک زودتر برسه برای از اینکه اینا دوباره در یک جای جای بجای شوند و کسایی که تفحص میکنن و کوشش میکنن که از زیر خاک دیگه کسا را مردم را بکشن به اونا کمک برسه که کار خود اجرا کنن به صورت حرفوی و همچنان برای مادرها اگر شبه که خویشاوندان ایناشان رسیدگی کرده بتانن، به خاطر که امکان داره که بعضی مادرها دو سه طفل خود یک دفعه ای از دست داده باشن که در نزدیکیشان مثلا خواب بوده در ایجا دیگه، خداوند رحم کنه سر مردم تمام افغانستان. عزت من نشان دیسی فرادیس اوس بس لدیز پلوچ اوس پاکستان افغانستان تړاو باندې ناس جوړوي د ناس تمره مهم کېدل شي رختیم د اوس پاکستان ناس کومه پایله او موثره تمام دل شي د افغانستان د روان وضعیت کبو کولو د کنټرول په برخه کې. دو چیز اوس پاکستان میخواد که عیار کنه، یکی تجارت بین ازبکستان و افغانستان میخواد که عیار کنه و ازبکستان خوب میفهمید که برق میفروشه از سر افغانستان و همچنان مواد سوخت، تیل و گپا و بعضی مواد دیگه و مشکل از اینا هایی است که بعضی وقت پولشان تمامش پرداخته نمیشه چون در افغانستان مشکلات اقتصادی است و اینجا میخواد عیار کنه. دوم چیزی که میخواد عیار کنه، میخواد که با کابل یک تعاملی داشته باشه که کابل از سرحدات ازبکستان دشمنای سیاسیشان دور داشته باشه که راکت اندازی و ایگپا نشه به طرف ازبکستان. ازبکستان خودش یک حالت مشکل است، یک کشور محاط به خشکه است مثل افغانستان واره و هم به بحر را نداره، به بنادر را نداره. امرای تاجکستان روابطش چندان خوب نیست، امرای ترکمنستان هم روابطش چندان خوب نیست. روسیه یک سایه بسیار بزرگ داره سر این کشورهای آسیای مرکزی آله و خود ازبکستان اگه ببینین از خود چالش ها و مشکلات زیاده داره و اما ایره باید که حکومت در کابل فکر نکنه که الو ازبکستان حکومت به رسمیت میشناسه و طور یک گپی نیست، نمیشناسه و ایرام گوشتد کنم که اگر ازبکستان بسیار میخواست که امرای کابل نزدیکی کنه که باز سخنگویان در کابل میگن که این ازبکستان ما را کمک میکنه گپا، تیاره را پس میداده. تیاره را شما ببینید که تقریبا 50 هلیکوپتر رفته رفته چی که گریختانده شده توسط پیلوتای رژیم سابق، حقیقت بگویم دیگه کس خفه نشد و همه طور یک 15-20 تیاره در ازبکستان رفته، اونا رو اینا پس نمیدن دیگه. خب برای خود میخواین یا ایست که امکان داره که امریکا از اینجا بگیرن اوکراین رو کنن تیاره رو، منطقه اگر ازبکستان به رسمیت میشناخت حکومت طالبان بازی تیاره را پس میداد، اما نمیده، برسمت هم نمیشناسه. پس یک نشستی هست که همه چیز میتونه بحث شود در اونجا و تا یک از ازبکستان اونا میخواین که راه خطاهنه به پاکستان برسانن، اون کار میخواین شروع کنن، همه چیز بحث میشه، اما مسئله برسمت شناختن نیست و از امون خاطر است که در حقیقت ایجا بازم حقایق بگویم که از کسای حکومت میشنوند خفه نشن. حکومت ناکام شده برای از اینکه اعتماد بین المللی را به دست بیاره. اول 9 میلیارد افغانستان در امریکا بند مانده، میشد که حکومت سیاست خود را دیگر رقم بازی میکرد یک ذره که همو پیسه قسمتش به افغانستان میرسید.
یا بیشترش یا کلش. و دومش کاله نمی تمام هلیکوپترهایی که ما داشتیم و طیارهایی که داشتیم یا در آسیای مرکزی مانده و هم پس نمیتن. پس در حقیقت حکومت هرچی میگه که ما موفق هستیم، من میگم نه. در ای که غنای افغانستان پس به افغانستان ناکام هستیم، موفق نیستیم در حقیقت. ما نتیجه کار را میبینیم، ما ایره نمیبینیم که دلیل چی هست یا ای هست، نتیجه کاری است. اما قسمت که حکومت باید میکرد دوره نتانسته و نه ازبکستان نه تاجکستان بله برای دیسب در حکومت بر پالیسی بم بوغگی و چه به برانه پالیسی و برانه چار که چه برادوی زن بریالی فکر که یا گنی تر دی وړاندې اوس د ازبکستان مسلې ته راګرځو چې تاسو ولې که ازبکستان خپل افغانستان سره خواخوږي درلودلې یو نیک نیت درلود د افغانستان دربار وضعیت تر باندې اول خو باید دغه تیاری ورکړ شي وای خپل افغانستان ته بیرته راستنې شي خو برعکس دغه تیاری اوس په پلان کې دي چې اوکراین ته دې ورکړ شي له ډلې ورکړ شوي هم دی ښایي د ازبکستان اندېښنې له څه دي تشویشات یې څه دي چې په دې وروستیو کې غواړي چې د افغانستان د روان وضعیت تر باندې دوی د ناستې دایرې کړي او پر اقتصادي سیاسي او اجتماعي مسایلو باندې دې په ازبکستان کې خبرې اترې وشي. خب این نشست ها ضرورت است به خاطر که افغانستان در هر حالتی که باشه و خصوصا اگر خدا نخواسته حالتش به این رقم باشه که مردم میخواین که از افغانستان خارج شون مهاجر شون، به خاطر که ایران برای حکومت بگویم که پاکستانی ها اعلان کردن که از وقتی که پاکستانی ها اعلان کردن برای کلی کلیمنس معاون اداره مهاجرت، از وقتی که حکومت طالبان آمده کسی نمیخواد که دوباره عادت کنه به افغانستان از پاکستان. و اگر در افغانستان بحران زیادتر شوه مهاجرین به طرف پاکستان زیادتر میرن، امیال 235,000 نفر رفته به طرف پاکستان و امکان داره که حتی به طرف ازبکستان برن. خب بسیار افغان ها به طرف ازبکستان رفتن، باز از اونجا هم تخلیه شدن و یپاخ، اما حال تخلیه خلاص است دیگه، باز اگر برن در ازبکستان اینا مجبور میشن در موجه بانن. بسیار مشکلات است. در اینجا هم حکومت نتانست که افغانستان، حکومت میگه که ما افغانستان امن ساختیم، مگر اینقدر سر مردم فشار آورده حکومت که مکاتب دخترانشان را بسته کرده که هر فامیلی که باشه به خال بالاخره به این نتیجه میرسه که نمی دختر 15 ساله ما که پیش رو ششته ایره اگه مکتب روان نکنم خوی خود بی سواد میمانه، خب مجبور است ما مهاجرت کنم. اینجا یک ناکامی دوم حکومت که در حقیقت در افغانستان خطر زیاد است که مردم به خاطر محروم شدن از تعلیم و تربیت، کسایی که نمیخواهن که از افغانستان براین مجبور میشن که از افغانستان براین که برای دختر خود یک آینده بهتر داشته باشه. شما ببینید که در هر پدر در هر نقطه افغانستان که شما امراج گپ بزنین من میگه که من دختر ما باید از تعلیم داشته باشه. این در افغانستان کلگی میخواهد. اما اینطور حکومت یک تصمیم را گرفته از ماه حمل به این طرف که در حقیقت هم با پای خود تیش زده، هم روابط افغانستان با تمام دنیا تیره ساخته و به حد تیره ساخته که خبر سر افغانستان نیست که تحریم به ملل متحد، خبر سر افغانستان نیست که تیارا برشان پس داده نمیشه، خبر سر افغانستان نیست که پیساشان برشان پس داده نمیشه. حالا ببینین که و خود تعلیم دختران یک حق اسلامی که را باید اعاده کنه حکومت. بله فرضی د ازبکستان د تاجکستان دغه هیوادونه چې د سیمې هیوادونه دی او د افغانستان سره ګاونډي هیوادونه پاتې شي د دوی ناست ډېر زیات مهم پاتې کېدل شي کنه په نړۍ کې هغه څه چې تاسو ورته اشاره درلودله اوس افغانستان په اولویت کې نه ده. په دې فکر کې نه چې په افغانستان کې کوم وضعیت دی، د افغانستان مالکیت باید خپل افغانانو ته ورکړ شي، تسلیم شي. دغسې مسایل په نړۍ کې اوس راپورته کېږي کنه افغانستان حاشیه ته سوی دی او افغانستان نور د نړۍ په هیډلاین او سرخط کې نه دی پاتې شوی. باور کنین تاسف کلان است که در سرخط و هیدلاین جهان افغانستان اگر باشه برای اخبار منفی است. یعنی خبری که از افغانستان نشر میشه اخبار منفی است و حکومت هیچ کاری نکرده که اخبار مثبت شود. و یک کار کلان کرده که قدر ما رو به طرف منفی برده که مکاتب دختران بسته کرد. افغانستان یگانه کشور در روی دنیا که مکتب برای دختران بسته است. ای هیچ ترجمه و توجیه اسلامی نداره. ای ضد اسلامی از ای کار که احسن مخلوقات که انسان است بچه و دختر. ای را ما از تعلیم و از ای که استعداد خود سیقل بده و پالش بده ای را باز بداریم.
در افغانستان این موقع شده، مکاتب باز بود، همه چیز فعال بود، حجاب، مردم حجاب داشت، دخترها می رفتن درس خودا می خواندن، بسیار امیدوار بودند که یک چیز یاد بگیرن، فردا در جامعه کار کنن، دکتر شوند، انجینر شوند، مهندس شوند، چیزایی که افغانستان با کار داره. مثل نیست که ما بگیم که برای ما بسیار نالازم است. ما قشر جوان خود کار داریم که فردا کشور ما را پیش ببره. یعنی در این حکومت طالبانی هم من میگم مسئولیت شما نیست. من میگم هیچ سنجش برای آینده نیست. هیچ. و هیچ رهبر طالبان حاضر نمیشه که مطور یک بحث همراه ما بکنه که تو با چی اساس مکاتب بسته کردی؟ با چی اساس؟ ای خود هیچ توجیه اسلامی نداره. اونه کل کشورهای اسلامی از ما خفه شده. که کدام کشور اسلامی امارت شناختن نشناخت. بالاخره اینمی تنگ نظری بسیار بد چیز است. ای بر افغانستان خوب نیست. طالبان قدرت به پیششان است، یک گروه است که قدرت گرفتن. خب اما یک کار نکنن که خساره شوه برای افغانستان، یک کار نکردن که برای هر دختر، برای هر فامیل خساره شوه، یک کار نکنن که نام اسلام بد شوه در جهان. ابیال نام اسلام این کار طالبان بسیار در جهان بد ساختن. خدا نکنه. آیا ما خواهش ما ایست که همی کسایی که تصمیمی گرفتن راهنمایی شوند، اینا را خداوند راهنمایی کنه، خداوند سر ران رحم کنه. اینا باید است که از خداوند طلب استغفار کنند که وقتی که قدرت به دستشان رسیده، از قدرت اینا استفاده غیر مشروع کرده که حقوق اسلامی زنان اینا زیر پا کردن. اینا باید طلب استغفار کنن. این کار از اینا اسلامی نیست. پس من این امارت هیچ وقت نامش امارت اسلامی نمیگم تا وقتی که مکاتب باز نکردن. وقتی که مکاتب باز کردن، بعد از اون همراه از اینا آرام میشد. فعلا این کار از اینا غیر اسلامی است کاملا. دوزبکستان رول بندی که اوگه گیگو چی دوزبکستان رول پا که چکی دلیشی حتی چی تاسو پا کردن نخپل دغ مسئل ده چی مگر نشی رسیدگی کولای و ده دی زمین اصازی که چی ده نره پا کچه ده نره لسترگو سخه زنون و غرزه و خیبه دوزبکستان ناسی تا کمی پایل در لودلیشی دوی کم رول پا کلو باولیشی و کنه نخیر دوزبکستان فقط دمقدر میخواه که روابط تجارتیش با افغانستان باقی بمانه که افغانستان پیسه خود داده بتانه و اگر افغانستان پیسه نداد نه تا برای برق یا تیل و گپا میخواه که کمک بین‌المللی را جلب کنه که دیگر ارگان ها همو پیسه شان بده. یعنی که افغانستان قرضدار میمانه در آخر سال از چیزایی که میخره، برق، تیل، غذا. اگر خود افغانستان پیسه شو داده نتانه دیگه بدن. این ازبکستان از این خاطر این مجلس می سازه که در حقیقت سر خود یک ذره با اصطلاح توجه را جلب کنه که سازمان های جهانی و پاکستان هم این کار کرده. می فهمید خب پاکستان چی کرد؟ حالا کلمنس که آمد، حالا او پس آمده در جنه و میگه که باید ما پاکستان از یادتر پیسه بدیم که یا مهاجرین در اونجا جای داده. نه تنها در اونجا مهاجرین افغان از 40 سال به این طرف هستن، بلکه حال مهاجرین نو هم اونجا رفت. خب ببینید که این کارهای حکومت سبب میشه که کشورهای همسایه حالا برای خود نور جمع میکنن. درست؟ برای خود نور جمع میکنن، یعنی که کل توجه رو طرف خود میکشن. پیسا هم حال بدبختی در افغانستان پیسا رو یا میگیرن همسایه ها، هلیکوپترها رو یا میگیرن همسایه ها، طیارها رو یا میگیرن همسایه ها. دیگه ما چطور بگوییم که حکومت موفق است در پالیسی خارجی؟ نیست. حقیقت برشان بگوییم. اگر اینا یک ریفورم نکنن، اگر اصلاح نکنن، در حقیقت در افغانستان در این حالت میره. او آقای متقی، من گپایش خوش دارم، مرا میگه کسایی که مرور باشن بیان اینجا باشن. نه، مسئله مرور بودن نیست، یعنی موفق نبودین. شما موفق نبودین، افغانستان رو به طرف غرق شدن شما سوق دادین. دیگه ما مرور باشیم، مرور نباشیم، چی فایده؟ افغانستان خود شما به می حالت رسانده. حالا شما باید ریفارم کنید. این نیست که شما در یک اتاق بشینید که کسایی که بازگشت کردن بشینید که خوب است که شما در اینجا زندگی میکنید، سر شما کسی فایر نمیکنه. این نیست. تمام ملت به طرف یک بدبختی روان است، به خاطر که نام افغانستان بد شده، نام اسلام بد شده، همسایه‌های افغانستان حال سوء استفاده میکنن، مردم افغانستان لوله و لوپان میشن در کشورهای همسایگی، جوانان افغانستان ناامید هستند. مرور نباشیم چی باشه؟ نمیاییم به این رقم. ما این از همینجا همراه شما اپوزیسیون میباشیم،
و برای شما هر روز گفتم میرین که باید شما طلب استغفار کنین از خداوند به خاطر که افغانستان به طرف یک بحران سوق میده. بله بیا بل بس چلته ماتر شه دی فرادی سیم آغا دلته په افغانستان کې په کوردنه نه تحلیلونه تری دا کې تر سوچي درسمت پیژندین بس ماتر نشي دغه ډول ناس چې د سیمه د ګوندې ودونو لوري د افغانستان په تړاو باندې متر سره کې هیڅ پایل نشي درلودل. رښتیا هم تر ټولو مهمه د رسمت پیژندین بس پر مهم کېدلی شي چې رسمت ورته نه شو په موږ کولای شي چې د اقتصادي اړیکو رغول په برخه کې د سیمه او د نړۍ له ودونو سره پرمختګونه ولرو. ببینین همی تمام چیزی که برای منطقه ما حال از افغانستان ما خارج شویم، در خود ازبکستان، در خود پاکستان مشکلات اقتصادی وجود داره. این کشورها حقشان است که میخواین که یک حالت باشه که افغانستان حالتش عادی باشه، از افغانستان مهاجر سرازیر نشه، افغانستان بتانه که یک چیزی که از پیششان میخره پیسه شفرش بده، پرداخت کرده بتانه. حال ما در یک حالت هستیم که حتی در بازار مردم پول نداره که مصرف کنه، با پول ما مندرس شده، پول افغانی مثل لطواره شده، یک دوکان میرین پول افغانی را قبول نمی کنه. فردا ما مجبور میشیم که اگر دیگر راه پیدا نشه از خاطر از تحریم هایی که به سبب کارهای طالبان اینجا وضع شده، فردا ما در کشور ما کلدار پاکستانی رایج میشه، خود در ننگرهار ایجا خود رایج است. یعنی هیچ آینده را این حکومت نسنجیده، آینده را سرش کار نمیکنه و پالیسیاشان کاملا ناموفق است و این که کمیسیون تماس و بیاین که ما اینجا کیک بخوریم و کشمش نخود بخوریم به درد نمیخوره، هیچ به درد نمیخوره. و همین برادرای ما که پسن به افغانستان رفتن، اگر اینا نمیتونن که با رفتن خود وضع سیاسی افغانستان بهبود ببخشن، به حساب نمیره، خوب برای خود رفتن. اما افغانستان فعلا لازم داره که مسیرش اصلاح شود. توی که پلان دو که در مرات گردون پدخص ناسو که تمرا مهم که دلش؟ خوب بسیار مهم است که اینا برن، بخاطر که اما ببینید که مشکلی است که یک کشوری که برسمیت شناخته نشده در یک فورم، در یک نشست بین المللی از تمام حقوق خود برخوردار نیست. ببینید و حقوق ما چی است؟ ما حقوق مایی است که مثل دیگر کشورها ملل متحد ما را بشناسه، حقوق مایی است که مثل دیگر کشورها بانک جهانی برای ما قرضه هایی که برای دیگر کشورهای در حال انکشاف میده بده. حال دفتر بانک جهانی رفته در اسلام آباد شده، شما این را ببینید. خب این همی گپ هایی است که در حقیقت اینا در ده ماه نتونستن اصلاح کنن و روز به روز هم اصلاح نمیشه. همین تحریم هایی که در ملل متحد است، تمام روز قصه افغانستان یا قصه تحریم است یا قصه مکتب دختراست یا قصه مهاجرین است. نتونستن که یک خبر خوش اینا برای ما بیارن. دیگه خداوند اینا را هدایت کنه. برادرای ما هستن، از مردم افغانستان هستن، منتها قدرت دستشان افتاده، باید است که طلب استغفار کنن، باید که حرف نیک بشنون، باید است که مشوره را بشنون. ما مجبور هستیم یک ذره سخت بگوییم در اینجا به خاطر که اگر نی کسی نمیشه. مننه ژوند سفارادی سپ، مننه خیر سپ، مننه. غغلی طارق فرهادی و چې د ازبکستان په ناسې موږ سره بحث وکړه. ګرځو د خبرونو دوام ته. هرات کې د کاشي جوړونې هنر د لمنځه تلو ګواښ سره مخ دی. د کاشي جوړونې کارګر کارکوونکي د معاشونو کموالی او د ماشین او وسایلو نشتون خپلې ستونزې یادوي. ځایي مسؤلین وایي د کاشي کارانو ستونزې اورېدلې دي او له مرکزي حکومت سره یې شریکې کړي، خو تر اوسه ورته کومه سپارښتنه نه ده شوې. دا په هرات ولایت کې هغه کارګاه ده چې د لرغونو عبیداتو لپاره پکې په لاس کاشي جوړیږي. په دغې کارګاه کې دوه ډوله کاشي تولیدیږي چې یو یې اوه رنګه او بله یې هم مالقه کاشي ده. د دې کارګاه مسؤول د تشکیلاتو او کارګرو له کموالي څخه شکایت لري او وایي که وضعیت داسې روان وي نو دا هنر به د تل لپاره له منځه لاړ شي. دو نوع کشی در این کارگاه آماده میشه، یکی کشی هفت رنگ که مربوط به همین کارگاهه و یکی هم کشی معرق که کارگاه پیشتر ما که قبلا رفتن دیدین که اونجا کار میکنن. ولی ضروریات از او بخش هم کشی تگ رنگ از اونا رو ما آماده میکنیم که میرن اونا روزانه هم کار خود ادامه میده. به خاطر از این کمبود پرسونل، کمبود تشکیل و اینا که هسته که مثلا از تشکیلات ما کم و یکی ما هم کار به اندازه توانه که ضرورت و اینا هست ما امور انجام میدیم روزانه.
د دې کارګا استادان زیاتوي چې په خوا په دې کارګا کې چبان د اویا تنه په کار بوخت وو، خو د معاشونو د کموالي له کبله زیاتو کسانو خپلې دندې پرېښودې او که د دوی معاشونو کې زیاتوالی رانشي دوی هم اړ دي چې کار پرېږدي. این استادا دیگه هم که هستن اینجوری کار میکنن، اینا هم قبل از این همینجوری کار میکردن دیگه، با به خاطر شرایط و اقتصاد اینا دیگه. خود شما میفهمین که این 5700 و 5800 کجا چی میشه که پول برق بدم، ارو بدم، چی بدم دیگه. به این خاطر مشکلات اقتصادی بسه کار رو قدم رفتن. ماش که دیگه به این شما که میبینه دیگه بزی گیریونی ها اینا که ماش که چره کامه 5700 به 800 به ماش ما میشه، ماش ما که کامه دیگه. خود شما میبینیم بازار که یکی سال چند یک قیمتی ها. د دې کارګاه کارکون کې هم د امکاناتو د نشتون څخه شکایت لري او زیاتوي چې ټول کارونه په لاس ترسره کوي او ماشین آلات نه لري. کار دیگه کار دست زحمت زیاد داره دیگه. خود شما میبینید که همه توسط دست اینا کار میشه، بعد آدم سعی تلاش کوشش بکنه که کار آدم به صورت درست بیتر و مقبولتر بزنه. متاسفانه به همین بانه که تو مدرک تحصیلی نداری به این بسته هست، به موی 5800 بعض موقع، بعض موقع 5700، بعض موقع 5900، بعض موقع 6000 افغانی باش می هست. لبل خواد هرات ده اطلاعات او کلتور رئیس بیازیاتوی چه لکاشی کاران و سریلی درنی ستونز او ریدلی لمرکز سر پری خبر شوی او جواب تا پتا مدی. ما مشکلات در دوای از اونها چند روز پیشتر شنیدیم و به مرکز راپور دادیم و انشالله امیدوار هستیم که در بحث بالا رفتن وضعیت معاشات از اونا اقداماتی که صلاحیت مرکز باشه و همکاری که در توان مرکز باشه به خاطر وضعیت اقتصادی که فعلا وجود داره امیدوار هستیم که شرایط بهتر شود. د سنتی کاشی جوړونه هنر چې په هرات ولایت کې څه باندې 200 کاله مخینه لري اوس مهال د نمنځتلو په حال کې دی او تر اوسه د هیڅ دولت له لورې ورته پام نه دی شوی. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. د پکتیا بلخیلو، میاخیلو او د خوست صبروی قومونو ترمنځ اوربند وشو او د ځمکې پر سر راپورته شوې شخړه به د خبرو له لارې هوارېږي. د دغه قومونو وسلوال تېره وویشت کالو کې یو بل ته مورچلونو کې ناست او تر د مهاله جګړو کې سلګونه کسان وژل شوي دي او ټپیان شوي دي. شخړه د څلورو ولایتونو د والیانو او قومي مشرانو ګډ کمیسیون له لورې حل کېږي او سیمه کې د امنیتي ځواکونو سوپوستي په پام کې نیول شوي دي. دا د پکتیا بلخیلو، میاخیلو او د خوست صبریو زمبر قومونو ځوانان دي چې له اوږدې جګړې وروسته له یو بل سره روغبړ کوي. دا دغه قومونو ځوانان تیر 20 کلونه د ځمکې پر سر راپورته شوې شخړې له کبله یو بل ته مورچلونو کې ناست وو او اوس یې ترمنځ اور بند شوی. ادریس را خوې دې ته متحد شولو چې یاره مونږ اوربند کو، اوربند دی چاشوالو دی ای بلخیل زنبر و میاخیل دی زنبر دی درکو مو اوربند شولو. یعنی د وویش کوله دا کې په سوو مړی شوی دی، په زورو زخمیون شوی دی، یعنی په ملیونو ملی زیان خلکو لیدله. د بلخیل و میاخیل او صبریو قومي مشران وایي چې تیرو قومي وسلوالو شخړو کې سلګونه ځوانان وژل شوي، ټپیان شوي او میلیونونه افغانۍ زیان یې لیدلی. شلو کلونه ما ډېر دان شو چې دا لانجا دو دی به میږ ویشتو، میږ به دی ویشته ملونه دا منطقه غونډه ملو ډاکه د ویشتې دي په مخ مکې مردول به شوه معلول کړه. دیرشو کلونو کې د پکتیا او د خوست په سلهاو ځوانان قتل شوي دي، ملي زیانونه هم وختي. دغه قومي شخړه به د څلورو ولایتونو والیانو او قومي مشرانو د ګډ کمیسون له لورې حل کېږي. سیمه کې د امنیتي ځواکونو څو پوستې جوړیږي چې د بیا ځلي جګړو مخنیوی وکړي. موږ یو دا پلان لرو چې دغه کومې پوستې چې دي د کومې مرچۍ چې دي دغه مرچۍ موږ ختم کړو او د دې په مابین کې موږ خپل قوتونه هلته وګرځوو، پوستې جوړ کړو د خاطر چې د قومونو په مابین کې بیا کوم مشکل جوړ نشي. د بلخیلو، میاخیلو او صبریو قومونو ترمنځ زوږدې وسلوالې شخړې له کبله له کلونو راهیسې د خوست او پکتیا د یو شمیر ولسوالیو لارې تړلې وې او اوس دغه لارې پرانستل شوې دي.
د بلخ مرکز مزار شریف ښار کې له 200 کورنیو سره مرسته وشوه. دغه مرسته چې وړه غوړې وریجې پکې شامل دي د یوه خیریه بنسټ له لورې ترسره شوه. هغوی چې مرستې ترلاسه کړي دي وایي له شاوخوا یو کال کار روزګار نه لري او کورنۍ له لوږې ځورېږي. یاد خیریه بنسټ وایي غواړي اړمنو کورنیو سره مرستو ته دوام ورکړي او دغه لړۍ لرې سیمو ته هم وغځوي. آخر بیچار کسی که کمک کنم، من ایال فامیلی 5 نفرم، کارگر ندارم، فامیلی دیگه بچه مچه ندارم، این خودم بستم دیگه. اللهی فاز تشکری میکنیم که کمکار امرای ما بکنه همیشه. ما خراب است، ماجر هستیم، مولی نداریم، جای نداریم، ارمیز یندی کمکای آیت الله فیاض بسیار تشکری میکنیم. د ملي سوداګرو پانګوالو پلاوی د اسلامي امارات مشرتابه سره کتلی دي. دغه لیدنه چې تېره ورځ په کندهار کې ترسره شوې، سوداګرو پانګوال پکې خپلې غوښتنې او ستونزې شریکې کړې دي. هیبت الله خونزاد افغان سوداګرو پانګوال د افغانستان اقتصادي ځواک بللی او ملاتړ ډاډ ورکړی دی. د سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي چې دوی د شته ستونزو لپاره په کندهار کې د اسلامي امارت مشرتابه مولوي هبت الله خونزاده سره لیدنه کړې ده. دا خونه وایي چې د څو ګډو خونو پلاوي په دغې 4 ساعته ناسته کې پر بانکي سیسټم لګېدلي محدودیتونه او د سیمې هیوادونو ته د پیسو لیږد هغه ستونزې یادې کړې چې له کبله یې سوداګري اغېزمنه شوې ده. دې په څنګ کې یو سلسله ستونزې او مشکلات چې سوداګرو ته ور په برخه دي، چې هغه د بانکونو د سیستم په ارتباط دي، په ګمرکونو کې دي، د مالیې په ارتباط دي. هر درې میاشتې وروسته بیلانس ورکول کیږي، د قرارداتونو په ارتباط دي، د معدن د ورکولو د قرارداتونو په ارتباط باندې، د ترانسپورت په ارتباط بعضې مشکلات دي. همدارنګه د همسایګانو سره د تجارت او د ترانزیت خصوصا د پاکستان سره بعضې مشکلات وو. سوداګرا د پانګوالو ټولنه وایي د پخوا په پرتله یې امنیت تامین شوی، خو د تولید او صادراتو زیاتوالي لپاره له داخلي تولیداتو څخه ګټه اخیستنه او د مالیاتو کمول مهم بولي. خو د سوداګرو یوازنۍ غوښتنه د وخت نظام نه ده، ویسې هغوی دپاره باید امنیت خوندي وي تر څو کولی سي په ډاډه زړه کار وکړي. اساسي مسله دا ده چې دوی باید په خارجي توکو باندې بندیزونه ولګوي تر هغې کچې چې موږ دلته داخلي کمپنیانې کولی سي د بازار تقاضا ته پوره کړي. نو که چېرته دلته موږ په خپل هیواد کې تولیدي کارخانې لرو، هغوی پانګونه کړې، په ملیونونو ډالر یې په سرمایه ګذاري کړې ده، که چېرته هغو ته توجه ونه سي او زه فکر نه کوم چې دلته څوک زړه ښه کړي. نو که غواړي دولت نه مشخص د تجارانو پیشنهاد دا سي، باید په هغه خام مواد چې دوی را وړي هیواد ته، د هغو ټیکس کم وي، زمینه ورته برابره کړي، مشخص ځای ورته ورکړي، که چیرې د برېښنا سهولتونه برابر سي، بانکي سیستمونه نړیوالو معیارونو سره برابر سي، په پانګوالو باندې مالیات او ټیکسونه کم سي، د تجارانو هغه پخواني بانکي پورونه او تضمینونه ورکړل سي، نو مطمئن یم چې پانګونه زیاته بهتره بسي، او که چیرې پانګونه زیاته شي کاري فرصتونه رامنځته کیږي. ورته مهال د کابل صنعتکارانو ټولنه وایي تیرو 10 میاشتو کې ګڼې ستونزې حل شوي، خو لا هم د تولید برخه کې یو لړ ستونزې شته چې د دوی کار یې سخت او ننګولی دی. یعنې په دوو برخو کې افغانستان کې زمینه برابره چې سرمایه ګذاري وکړي، تخنیکي ستونزې بعضې شته ده چې د برق ستونزې باید په دغه غټه سرمایه ګذاري وشي. د مالیې په برخه کې به د خپلو هغه سرمایه ګذارانو دپاره په افغانستان کې چې سرمایه ګذاري کړې ده باید دوی دپاره بعضې امکانات ولټول شي، ځمکې ورکړ شي. په دغه تقریبا 15 داسې ستونزې کټګوري شوي چې هغه د صنعت او د تجارت مشرانو هغه د امیرالمؤمنین سره هغه سره شریکې کړي دي. سوداګرو د پانګې په برخه کې د اسلامي امارت مشرتابه سره لیدنه کې ډاډ ورکړی چې په کور دننه پانګونه زیاتوي او غواړي چې د صنعت او تولید برخه کې ګاونډیانو سره سیالي وکړي، خو له حکومت څخه یې د ملاتړ غوښتنه کړې ده. هیبت الله خونزاده افغان سوداګر او پانګوال د افغانستان اقتصادي ځواک بللی او د هر راز ملاتړ ډاډ ورکړی دی. په همدې سره مو خبرې ټولګم پای ته رسېږله. مالته مننه.